چې کله به کور ته ته مال به یو درې ورځې چوټي راکې یو دوه ورځې به زیاتې راکې او مال بیا رشوت وی چرګه دله راوړم او سوچه غوړي دله راوړم ما به مړه کې نرم شم مه ځه یاره چرګه راځي نو او د باجوړ چرګه ده دا به سمه غټه چرګه یاره جی دا چلو شو یاره دا دا چلو شو خلاصه دا چې کال را باندې تیر کو چرګه راو نه رسېده او سوی وی چرګه دل راوړم یله کا چرګه څنګه شو وی راوا مې غشتا خو بازار کې رانه تختې ده یا خدای بازار کې و تختې ده څه شو نه ورور به مراغلی د پول لاندې پټه شو هغه به بوتلی غن کال دې په ما تیر کې چرګه راو نه رسېده مخ کې ده دا د پوي شي په خبره ها جبلی ها اراو بړی ما ته پته دا دل کلاړی پستر کو بده بونه وینم ابراہیم القواعد من البیت منگوانا کہ دا قواعد و بنیادنا ٹھیک دے بنیاد او دے دا ختم ہوئی دا خخت چو بل سر پہ وس کے منگو تر دے وایو ردی یارف او چ پور تکلی القواعد ردی من البيت ده بيت الله نا معهود بيت مراد ده و اسماعيل ايه يرفعاني ولنوي چه ابراهيم و اسماعيل يو بلن جدا کرد اشارت ده چه اصل تعمير ابراهيم كي اسماعيل ورسل التابع ده ده پار نو يقولان سبعوه ربنا تقبل منا اي رب زمونگا ده جوڑه دو پا وقت لگیا دي وي تقبل منا بغل قبول کا هذا العمل انك انت السميع العليم اللہ توریدن کے زمون خبر اورے نو قبول کا او العلیم زمون په حال خبردار چې زمون ورې په اخلاص تا د بیت الله خدمت کوو ربنا اے رب زمونگا اوس دعا کوي وجعلنا او واو دې لپاره چې مخکې هغه دعا و دا په معطوف دی ربنا تاکید دی وجعلنا اوګرځو مونږ لرا یعنی مقرر کا مونږ لرا مسلمین دائمی مسلمانان منقادین دا زکا چیزا مخینا مسلمانان روان دی لکستا منقادین لکستا دا پارا چی منگ ترفتا عین دا منگ پا جون کستا خلاف وردیلا نشی ربنا وجعلنا وجعل من ذریت انا دا عطب دی پا اغنا بان دی مقرر کا اگر دوا امتا مسلمتا مفعول بهی دی دا غا وجعلنا دا پارا دا اولاد زمون من بعضی دا اولاد زمون امتا یو ڈلا مسلمتا لکا تابیدہ رستا دا پارا منگا ہم کا داسم و ارنا اخای منگتا مناسکنا دا حج احکامات دا حج احکامات دا مناسک وی ولی نسکین سکو نسکن اصل منا زبح دا نسیکا زبیحیتا وی نسیکا زبیحیتا نو زبح پکی دا حلالا پکی دا زبح دا زبح یو خو خامہ خدا پکے یا مستحب یا واجبہ او کلا کخ پخطا کی دل تب سجسا ہوا کہ تب دم ورکے و توب علینا رجوع کا منبانی پر رحمت پل ترا انکا بے شک یقینا انت تاکید التواب الرحیم مخی تیر شو توبہ قبل ان کے یا رجوع بر رحمت کا ان کے او دا توبے نے علاوہ مزید رحم کے معافیم کے گناہ میں کڑی دا توبہ میں قبول اکڑا او دا غیر نفس مزید رحم کے او پورا تاکید جملے اسمیہ دا گورو زی خبرو تا گورا دینا دا معلومے گی کہ دا عبادت وقت کی دعا قبلے گی دینا دا معلومے گی کہ یو کس دعا کئی بل پہ آمین وئی نو آمین ہم دعا دا لیکن ابراہیم دعا کئی اسماعیل سام پہ آمین وئی لدے دینا دا معلومے گی کہ لنبے دعا بسکے زان دا پار دا ایمان کے او دا اسلام دا دوام و دا بقا چی پدی جن را کے اگے اکڑا او دینا دا چی بچو دا پار دعا کا او دینا دا معلومے گی دا بچو دا پار دعا دا آخرت کا دعا دا آخرت دا دنیا خود دا پکے خود آخرت امت مسلمتا او دین ادا معلومے گی کہ دا اللہ نے توفیق مغوالا دا عبادت چل اللہ تو خواہے پہ عبادت میں پوئے کہ دیکھ عبادت سبب دا تقرب دا باری تعالی دے او دا علت دا قبولیت شو انکان تا تواب ربنا اے رب زمونگا وابعث فیہم راولے گا فیہم پدی اولاد زمان کے رسولا یو پیغمبر تنوین دا پارات عظیم دے یو لوے پیغمبر منہم کی دا دوی دا قوم نئے دیکھ اشارہ سے تارے کہ دا باہر نراغی کی دیشی دیئے انکارو کی چه دوی دا قوم نیو بے منی یاو دوی ام سو چه دا بہر نی دا آغا و ساپو کی گردی دا روخ جن دکی رشتو نی دے چه دوی دا قوم نی دی بزیادی پی جنی چه تلی رشتو نی دے در ام سو چه دا بہر نی دا دی پا حالاتو بنی خبر چه دوی دا قوم نی دا دی پا عرفونو باندے
ددی پرسم و رواج بخبری دی سر بجون خطیر کی درے وجہ میں ہوئے. رسول اللہ مبارک فرمائی انا دعا جدی ابراہیم دا زیمہ وئی دخپل نک ابراہیم دعائی ما او دا بشارت دا عیسائی ما و مبشرم برسولی یعطی من بعد اسمه احمد او دا دخپل مور خوب ما پیدایش تا مخی مور خوب بولی دا جی دا مانی یورانا اوچه تشوا او اغیرانا دا کسرا و گیر چا پیرا مانی روخانک لی نو دا دخپل نک دعا دا عیسائی زیرے او دخپل مور دعائی خوب ما رسولا منهم او رسول منهم دین جانا پہچانا یہ دی پک انکارو نکی دی پر از مخواج خبری خجون بطیر کی والسرا دی بے پیجنی سرے صادق دے او بلدا چل دوی دا قوم نئی نو برداش پم پکیوی دی او بل خبری برداش کی او اگر ڈیوٹی بسی یتلو علیہم چی دی اولولی پا دوی باندے سی غدا مستقبل دا ستا آیتونا ویعلمهم الکتاب دوی من ڈیوٹی بسی او بخی دوی تا الکتاب کتاب والحکمت یعلمهم الحکمت سنت نبویہ حکمت ویزکیہم او صفائی دباتن براولی دوی للا یزکیہم یزکی قلوبہم دباتن صفائی براولی انکا انتا العزیز الحکیم دا بیا ترغیب شو تعلیل شو اسنگا خدایا سوال دا اغچارنکم چی عاجز دے گورے تد غلبی خواہن دے سوال دا اغچان لکم چینا پویا دے تا دا ریلوی حکمت خواہن دے وضعوشے فی موضعی دا حکمت وی تا پوئے گے چی چالا پکار دا غلے ورکا تا پوئے گے چی چالا پکار دا حکمت دے تا وی غلے ورکا او کمزور نے سوال قبل ولی شے سلور ڈیوٹے شوی یو یتلو علیہم آیاتک جینا سمالو مشوا تلاوت دا قرآن لستل زان لسواب لری تلاوت دا قرآن زان لسواب لری او یو حدیث میں منت پا ابن ماجہ کے وورا ناشنا حدیث دستاو سر مناسب دے اصل دے رسول اللہ مبارک فرمائی چی کم سلے دا قرآن یو آیت زدکی بغیر دا ترجمینا تلاوت تلاوت زدکی تلاوت بغیر دا ترجمینا اگر دا سلو رکاتو نفلونا بہتر دے سلو رکاتو نفلونا او چی کم انسان دا ترجمی سر یو آیت زدکی تعلم ترجمی سر زدکی دا ذر رکات و نفلن سواب زیادتے رواہ ابن ماجہ ابن ماجہ روایت تے نگو رہے یتلو علیہم آیت تلاوت راغے دن لسواب یعلمهم الكتاب تعلیم دا قرآن چی مونگ لگیا یوسف یعلمهم الكتاب تعلیم دا کتاب دا چاہ کڑے دے رسول اللہ مبارک کڑے دے اسنگا مثال در کوم یو آیت نازل شو من یعمل سوءا یجزا به من یعمل سوءا چاچی گناہ اکڑا یجزا به پہلے مواخدہ بکی گی ابو بکر غندے سڑے پہ پوئے نہ شو ابو بکر غندے ویدہ اللہ رسول اللہ طبعی دا سوءا کے تنوین دا تنکیر تقلیل دے نوارا گناہوں خدا چینکی گی یو دا سوءا نیدام آنا واغشتا او بل یجزا به چی دنیا کی جزا تو ہم غر کا اتبا بشو نا آخرت کی سزا ذکر جزا امن آخیرت کی بھی نو پدی پوٹو پوٹو کا آخیرت کی عذاب میں لبی کہ خدا عرصو غرق شو رسول اللہ مبارک فرمائینا ابو بکر دا مانا ندا یجزا بھی نر دنیا دا تکالیف مراد دی دنیا مسائب دا دنیا آفات حتی شوق یشاکو هالمسلم یو غلم چی وجود کے لالشی ام دی گورا ابو بکر نپی یا حاتم تائی قرآن حکیم کی آیت نازل شو قلو اشربو حتی آیت بینا لکم الخیط الاسود من الابیض من الخیط الاسود نو آگر دو امدی دبا لخلا دیکھو دی آگر تبا کتل ترسو تمیز نو آگر خوراک بے کھو رسول اللہ مبارک خبر شو انکا لعریض القفا عریض القفا مانا خوئی لکا خطرناک امشتا رسول اللہ مبارک کی مونگی انہی شوئے لی خو خیر و تبی دان دی مراد آگر خیطین مراد دی اسود و ابیض نوزے او نکتہ در توسویما وورا اغا صحابے کرام چی قرآن نزلا بین اظہورہم اغید قرآن پا فہم کی چاہتا محتاج دی رسول اللہ مبارک تازہ بے سنگو کم تبے سنگو کی احادیث حجت شو انزلنا الیک الذکرہ لتبین للناس ما نزلا الیہم او چی بیان کی رسول اللہ مبارک پل قول فعل تقریر سرب کی قول فعل تقریر حجت شو والحکمت یعلمهم الحکمت حکمت بمخی یعلم
عاتف دي فاغ كتاب باني ذا حكمت تعليم سمانا يعلم يتلو بكارو داس بكارو يتلو عليهم آياتك وحكمتك وحكمتك ألت تلاوة سر بكارو ذاك سنت خزير أورول دي سنت سجدي تعليم كتاب كلا دي سنت خزير أورول دي ننوي سنت كي يواز أورول ندي تعليمم دي او مثال داغي در قوم كتاب سور باني پیشه رسول الله مبارك وفرمائل على كل سلام أحدكم كل يوم من صدقه بار اندام دا خدير طرفنا صدقه واجب دا ورس حدیث تھی صحابہ پوئی نشو صحابہ دا چی پا ہر اندام صدقہ دا قبلان دامون دی نور پیسے کم دی ذروی کلو تسبیحت صدقتن کلو تحلیلت صدقتن امرو بالمعروف صدقتن النہیو عن المنکر صدقتن داری پس ہونا تا مغوی نپوئی گی تر ہو جی پیغمبر تشریفت نہیں کردی نو زکی یعلمو لان راوستا ویزکیہم او پاک کی دوی لرا یزکیہم چی پاک کی دوی لر تعلیم الاخلاق شو انہا ذہ القلوب تصدعو کما یصدعو الحدید رسول اللہ مبارک فائم دنوں زنکی گی لگا اس پر نجی زنکی گی قالو فما جلاؤہا یا رسول اللہ اس پر نجی زنکی غور کے بواچے ٹس بور کے ظلم پس زنکی گی دو خید دو دیخا دو روایت دی یو کرا جی ذکر الموت بل لے کرا جی کسرت ذکر اللہ دا گورا زلب سپا کے ما تا گورا لگون دے ما تا گورا چیز وجود خیرن شی خوبا بو باوین دے او چیز دن نزلو باطن خیرن شی قسم پا خدای که پا زمزم لمباولیم پاک کے او پا سابونون ام نشی پاک کولے او واشنگ مشین کے واچا و پیاک پینکے پا سب پاک کے گے پا ذکر صفا دا قلب تحذیب الاخلاق اغیت اشارت تے نو بعض حضرات وی بدا ذکرون مسکرون و بیعتون بدعت تے وی تو شئی دے بدعت تے وی ولی دا حضور پاک زمانہ کے نو دے اشارت وی اذکیہم دا پیغمبر زمانہ کے داوی قلوب صفاو پا صحبت دا رسول اللہ سر صرف صحبتم کافی داوی قلوب صفاو پا نزول دا قرآن سر لاغی قلوب صفاو پا نزول دا رحمتونو او پا صحبت دا رسول اللہ اس اغشی نشتنو سبکاو ذکرونو بکاو او ذکر اصل نری ثابتو حدیثو کی نرازی او بیعت بدعت تینا دی بدعت دا عباد ابن الصامت رضی اللہ عنو حدیث تے وکی دوا وی رسول اللہ مبارک یو ذل افرمائل وحولہو عصابت من اصحابی وی گیر چا پیرا اصحاب من اصحابی من اصحابی دخبل صحابہ اوڈالت گیر چا پیرا نستوا سوی ایبائعونی علا اللہ تشرکو باللہ شیئن ولا تسرقو ولا تزنو الحدیث یہ تا کم بیعت سوی یو بیعت دا ایمان او دا اسلام دے اکافر سرکی گی یو بیعت دا چا دے دا ایمان او دا اسلام چاہ سا رکھی کافر او دا چیونو دا تول حوله عصابت من اصحابی دے دا ایمان والا خونش یو بیعد دا جہادی دا جہادم ندے لکا حدیبی والا یو بیعد دا حجرتی دا غم ندے یو بیعد دا خلافتی دا غم ندے نو کم بیعد شو دا طریقت او دا سلوک بیعد دا طریقت او دا سلوک ولی دا نم علماء خیرے نم تے خیرے نم بزرگان وی خود دے علماء وی خود دے نم تکتا لیکن دا دا نیکو بیعتی نیکی بکم گناہ بنکم او پیر صاحب لچو سم لاس ورکے مقصد دے سدے چیزا با نیکی کم گناہ بنکم ثابت شو اصل دا بیعت ثابت دے بلکل بیعت ثابت دے پو یہ گئی پو تعبیر تے اللہ کرنے دے بائعونی رسول اللہ ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم شراسل تعبیر شوی دے اور رسول اللہ مبارک کلی دا بیعتونا وہ گوری پیر با عالم گورے اور نیک با گورے پریزگار پیر با عالم گور یو سب بیسی اذا کان الغراب دلیل قوم یمر بهم علا جیف الکلابی چی قارغ پسی شوی کم قادی بوزی مردار پسی ننگا بابا نزان ساتا ننگا بابا عالم گورا اور پا عالم کی پریزگار گورا نیک صلی گورا او پریزگار گورا او صالح گورا وجہ در تو انجو غیبت مجلس کی نہیں مجلس کی ولی جدی غیبت کی ہوتوڑی نیکے بل تو بخری حدیث کی رضی او اکثر دا مولیانو دا پیرانو مجلس کی غیبتو نہیں
یو مولا د بل غیبت کوي چې داغه نه د خلکو زړه تور شي مال درس لرلی. یو پیر د بل پیر غیبت کوي چې داغه سره خلک بیعت نه کوي مال لرلی. او که پیر صاحب ته دی اوې مرید وته وای چې را دا بیعت ما تول څنګه او کبیرا شرک پسې نږدې. او که ول راغه چې زه د هغه پیر صاحب سره مرید یم او پرونې پارامې چرګوټی خوړلې ده څنګه مات کا مال راځه دا جیب مت داسې وړاکی پنځه واسکټې مچی کړې په کېږي ما نیکان پیران ثابت بیعت ثابت طریقت ثابت پیگه ذکر و اسکار ثابت اگر چه او نکتر تویم خپا نشه دا دا طریقت چه کم سند دی که نا طریقت والا چه کم سند دی دما پلان کی پیر دا غب بحرمت فلان بحرمت فلان تا دی راویانو پتا نلگی حافظ ابن حجر لکلی دی علامہ ذهبی لکلی دی اجماع دا محدثینو دا چه پا کم سند کے سوپیان راشی اعتماد بپنکے خخلگی دا خخلگی لکه زر خطا کیگی کر سکم سنه که سوپیان لاش اعتماد بپی خب یام سنه چتا او کنشتا مارا تا دلیل ثابت که مادا تا دلیل ثابت که بلکل خو گور آغا پیر چی غیبت مجلس کی نیاو خزی والا نرازی خزی پنجاب والا طول پیران لخزی لارا والا او دب ور کئی بچلیں ہیں بچلیں بچلیں ہیں بچلیں خبیص بچے پینزہ بچی دی بچلیں ستا ہوئی پیغلا دا بچلیں ہیں بچلیں ٹول لپی خدر آروانے دی نو یو چے غیبت مجلس کی نی بل خدر ور لنرازی دا سے پیر نیک صالح گورا او حضرت عالم گورا نیک دا سے پیران گورا او بل چے صاحب بدعتن نی مبتدی آنی بدعات خو گمراہے کے پروت دے کل دولاتن فی النار نو تالا بس خیر در کے نو نن سبا اغا پیرانو پس خلق دی جدا غیب پلنگرونو کے غٹ غٹ تکی پخیگی او اغا پیرانو پس خلق دی چی خیخ اشتا چوغی اے چولے او نرم خوگی جامی اے چولے او سارا او ما خام لکدہ خوزو پوڈر پزان مگی اغی متعلق رسول اللہ مبارک فرمائی قلوبهم قلوب الزعاب یلبسون سیاب السوف من اللین تصریح دا دا سے خلق بھئی چی دا وڑے جامعی بے غستی دا نرم دا پنرمے دا پارا چی خلق لاس کی دی چی دیر پوس پیر دے جامعن پس دا لاسونن پس دی قلوبهم قلوب الزعاب چی کم مریدان غریبانان اغینام تمہیں کئی روڑا غوٹا سوک رو لیوی پیپسی پہ اس کا جیب کے سوک شیوا چاہی آگے خاص کوٹے تبوزا او چھے کم غریب گندے سڑی راشی پیر سے بلا ملاقات راگے ٹیم نشتا تا تو پوئی گئے الحمدللہ صالحان پیران امشتا نیکا زمان مفتی سے صالح پیرو مفتی محمد فرید رحمت اللہ زمان مولانا عبدالحق سے صالح پیرو زما خپل بابا جی صالح پیرو زما قسم دا اللہ پزاد کہ دمر عبادت ما دا بل چاری دی لکہ دا خپل بابا چی مالی دی دی دم با وفات نچی کم روز وفات کی دا پدا غورا دیم شپگنی میسی پاری تلاوت دا قرآن شریف کلو دی تحجد یوز شپا پاتیو جللے دا صالحان پیران زمان دا علماء کرام محدثین او دا چی کم مدرسین دی قسم دی طول پیران دی گوارے پھر دیتا نمو چی سر کے دل تکی جگہ لگو لیتا تاسو پیران یہ ٹول اولیاء ہے پھر اسطلاح میں خدا دا ولی اسطلاح خدا خدا دا مشایخ اسطلاح میں خدا دا عالم اسطلاح خدا خدا او چی کم اسطلاح لے خدا اگر تاریخ پلکڑے دے الا انہا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا دا دو صفتون وکانو یتقون عقیدہ شوا کانو یتقون برعت بنکی کبیرہ بنکی خدو دبار نورکی وکانو یتقون دیتا پیر ہوئی دانور پیر ندے فیل دے پیران الحمدللہ نیکا صالحان شتاری بیر تصوف لنظام نچلے گی ضروری دے تصوف ذرکہ وہ اسکار سر صفا والقلب رازی صحبت دا ولی سر اللہ تعالی دیر الوی فیدہ ورکی رجال اللہ بیان ما کردے دے تصوف انتہائی ضروری تسکید نفس انتہائی ضروری بیعت ثابت وظائف ثابت
یو نقطه بلم درته ویم خپه کېږم مونږ ورته څه خایو طالبانو ته پرز څه ورته خایو پرز پیر صاحب ورته څه خایي مستحب مونږ ورته فرض خایو اورته څه خایي مستحب زه ورته چې زم ورته مستحبات خیم کتاب الاسکار د بخاري او ترمذی کې دا ورته ټول اسکار ورته خیم ادعیه ورته خیم زه ورته هغه مستحب اسکار خیم کې د رسول الله مبارک نه پاسانی دو صحیحه او ثابت دي او اجازه اجازه ده هغه ورته هغه اسکار خی چې په هغې سند ثابت دي پوهیږئ زمون قدر نه کوي او د هغه چې داسې لقیږي نو دې ورسره داسې داسې کیږي دا ولې طالبان زموږ شاګردان زموږ والله که پروا ساتي او پیر صاحب چې راشي مستحب ورته خی هغه سند والا مستحب زه ورته عقیده خیم فرض ورته خیم او زم ورته دغه اسکار خیم تصوف والا مونږ پروا نه ساتي پیر صاحب چې راشي داسې ښکته ګوري داسې غلېږو دا د ریاکارې مریدي داسې ګوري او چې هغه داسې ولقېږي دې داسې کوي ته بېګنې چا وله لال دېنه ستن ورکړه دا ټوپونه ولې وهې کېنې پکلا ټوپونه مو وهې صحابو داسې کړي دي که ان علی رؤوسهم الطیور آداب د مجې ټوپونه نه دي لقېدل آداب د پیر صاحب چې راتلو وخت کې آداب د مجلس پیر صاحب راتلو وخت کې لقیدل نه دي آداب د مجلس اطمینان دي پاسه تعظیما ثابت دي قیام کوئی مه پاسه مه پاسه رسول الله مبارک وایي مه پاسه بس نه پاسه ده تواضع وکول نو دا پیر مرید ثابت ده انتهایی ضروری ده هغه زمانه کې صفا او القلوب دلته کې هغه سي نشتا دلته ضرورت دي اصول ډیر زیات ثابت دي خو صالح پیر طالبانو په وخت د طالبې کې خپل سبقونه وایي او چې کله فارغ شې دا غي نه پس چته یو صالح پیر سره خپل نسبت قائم کې دی وخت کې مکوي دی وخت کې تقریرونه مکوي دی وخت کې تاسو تحصل کې ارسه بدن پاتې درس کې بعد ناس دي هم سبق ته ګورم تسبیح اړي الکه کې نه پخلار خو تسبیح بروست وړي کنه دا فرض دي ثواب ډیر دی هغه نفل دي خو بغیر کې هغه نه بغیر کار امام مالک سوای امام مالک من تعلم ولم يتصوف فقد تفسق چا چې علم حاصل کو او تسکیه خیال او نه تصوف ورته وای فاسق شو ومن تصوف ولم يتعلم فقد تزندق تسکیه د باطن هو کوي خو د شریعت د علوم او سنتو لحاظ نساتی زندق دي ومن جمع بينهما فقد تحقق تاسو پوهیږئ نو پیری مریدی تصوف ضروری دی ورسره علم ضروری دی نو دا څوک چې بدعت دی ما ته دی وایي چې زه سترګې ورته رڼا کړم رسول الله مبارک وایي بایعونی او صحابه ته وایي او ته بدعت دی رسول الله مبارک نه اسکار ثابت دی ته بدعت دی رسول الله مبارک وایي ذکر سره زنګونه ختمیږي ته بدعت دی او د رسول الله د راتلو مقصد یزکیهم دی ته څنګه بدعت وایي کته وای چې نه تزکیه په قران راځي نو هغه خو مخکې ذکر شو یتلو علیهم آیاتک کته وای تزکیه په تعلیم راځي نو یعلمهم هم ذکر شو کته وای تزکیه په سنت راځي نو حکمت هم ذکر شو لاو تحصیل له حاصل کم نه راوړي یزکیهم صحبت اصل صحبت شو یزکیهم دما قسم دی خبره نه وګدیږي مولانا شید احمد گنگوهی رحمت الله علیه د حاجی امداد الله مهاجر مکی رحمت الله علیه کدی تلاړ چې لاړ هلته وادل لاړ نو مرګرو ته وی هلکه راځه کنه بابا جی ملاقات به مو مرګرو وته وی یاره وی پقلار کینه بابا جی براته اوس وی چې ذکر وکې او زمانه دا کار نه کیږي مدرسې ما او منطقي مدرسې مو مرګرو وی ځاسې ملاقات وکړي راخه دا حاجی صاحب سره لاړل ملاقات شو ملاقات یو کو حاجی صاحب ته شپه ما سره وکې وی صاحب واده دی اغه لراغلی خیر دی هو شپه ما سره وکړه څه چل کیږي نو نیکه باندې اعتماد او په بزرګي اعتماد خو یاره ده کیسه نه مرید مې نه کی دا ذکرونه بس وک کوي چې شپه سنگ او شوا وېد ته کړسم کې او دا ډېر لوی عالم دی او دین خدمت کوي دی به د شپې خوب وکي دې مې پاسه وې دا خوب نه رسول الله مبارک ابو هريره ته ویلو چې ته ویتر اول شپه کې کاوه دا ته حدیث یاد دی زه په دغه سنت به رشید احمد گنگوهی عمل وکي او دې به د شپې عبادت خوب مې عبادت دی حکمت ما سره خوا کې ولا واچل ما شي احمد صاحب چې سم لاستم
لک ساتیر شو حجیب امداد اللہ سے پاسے دو او دس یو کنی تک نفل شورو کل ویماوی چی دا اصا شرم دی چی دا بودا بابا نفلو نکیو دا دیو دیم یلا میں نگو اختل وی سلویم دا درس نا خو پاسے دم نفل میں شورو کل چی نفل میں شورو کل مال اخوان راک بیادا حجیب امداد اللہ پا معیت کی نفل بل شان لذت پا کی پیدا شو اخوان دی راک نو ایسار ما تاوی چی او ذکر در کم مای سیم نشم کوری وی خیر دی او کا تال اختیار دی کدی خوخی کا وکدی نی خوکا مکوا ستا منصب هم دی اگر فرض دی نا نوافل دی یو پوٹے ذکر ایراک لا الہ الا اللہ وی چی رالم بار رواتم دو بیانو جامی وینزلی دو بیانو دا حاجی امداد اللہ دا کلی دو بیانو نو چی جامی بیو چا تکلی اگر زغش سیمتولا پیرا برا ولی سیمتولا نوی چیوی چی درہ برولی سب ہے بے اللہ اللہ بل بے اللہ اللہ اوہو اگر اللہ اللہ پدی زلکی زربر اکڑا دلتا خود دو بیانو غزارم ذکر کئی دیتا صحبت وئی دانا جا کہنی پیر سے بلال چیو پوراں دی زلکی دا لنگر سوچ را چی دا سے لنگری پیر برانا کم جا جوڑی گا لنگر انداز والا پیر لنگر چیچو دا دلتا خود دو بیانم ذکر کئی جامم وی اللہ دا بس کی گئی اسا وراغی وی سیب کستازو خوخی چی وشپا دا سر بلا وکم دیرہ خدا سیب من خوش آلے گی دریش پی ہے وکڑے دریش پی او چی دریش پی پست نو رشید احمد وی ویم رشید احمد نو رشید احمد گنگو ہی جوڑ شو لالما تا سو پو یہ گئی پا خبران پیرے دا صحبت دیر بے سر لری ناستو مجلس او یو ذکی ہے مخی دا ومن یرغبو عن ملت ابراہیم اس دین سمالو مشوا تا سو دا ابراہیم علیہ السلام دا دعوی اتباع کوئی اگد چی دا کم پیغمبر دا پار دعا گفت دا اس میں صداق سوک دے اس با پتاو لگی کہ تا سو دا ابراہیم علیہ السلام تر جولاو یا کدا پیغمبر جولاو دے تاسوے دعا گانے ایک دے دعا دے دا ٹول سے پا دے یتلو دے یو زکیم چاکے موجود دی پا نبی آخر الزمان کے دعوہ ثابت شوکنا مخدا ومن یرغبو ام ملت ابراہیم الا من سفیہ نفسا ابراہیم دا غو چی تاسو اولی دا اس پتہ لگی چی متبع سوک دے تاسو یہ ایک دا پیغمبر دے اس پتہ لگی چی رد دعا سوک واہ اس پتہ لگی کہ در کم بیت اللہ دا پارا سوال کرے دے اس پتہ لگی کہ در چاہ دا پارا دعا کرے دا آگا یہود نسورا دی کہ امت مسلم دا یہ نکتہ ذہن کے بات چوا دا مسلم زمون لقب دے وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ فِي هَذَا دا زمون صفت دے اس دے کے مسئلہ ہوا یا امت مسلم و مسلم زمان صفت چو زمون گا بل سوک زانتا مسلم ویلی شکنا نشوے لے پیتے بار دا لقب مونگ بسرے پوائی البت علماء وی چی پیغمبرانی بیلی شی ربنا وجعلنے مسلمین لکا پیغمبر بیلی شی او که غیر دا پیغمبر بل سوک زانتا مسلم وی قرآن کی اطلاق را گلی ابا پا مانا مستلح نی پا مانا لغوی بی نپے گے پا خبر لکا زمان نم دے مثلا عبداللہ تزانت عبداللہ ویلی شیخو پا مانا علمی بینوے پا کم مانا بیوے وصفی دسی مثال شو زمخ کی دوا اللہ من سفیہا ومن یرغب سوک پا مخ نعلی مخ من سوک بوالی استفہام پا مانا دا نفس ردی مخ نعلی عن ملت ابراہیم دا ملت او دا دل دا ابراہیم نا ملت نمراد ملت دینی دے ملت قومی نا ملت دینی اللہ من مگر اغ سوک مخ علی صفحہ نفسا ازان نبی وقف جوڑکا ازان نبی وقف مجوڑوا ملت ابراہیم داغا دے تیدہ دعوہ دے اتباع کے پتہ لگی کہ تم اتبع پہ حقیقت کیا اکنے اللہ من صفحہ نفسا مگر اغسو کو ازان نبی قمقل جوڑکا ازان نبی قمقل مجوڑوا دا اوصاب دے ابراہیم مخ کی تیر شو اگر اوصاب زان کی پیدا کا اگر چی کم امی مسلمان کو لے اگر کی داخل شا اگر چی کم پیغمبر دعا کو سید اگر متبع شا دا سکر لن قبق المجولو سپیہا وَلَقَدْ اصطفیناہو من فضیلت ورکر دلر فی الدنیا کی پر دنیا کے
د دې استفینا هنه استفا د خپل زمانه په مخلوق یا استفا جزئی استفا جزئی مون استفینا هو مون غلکلو دللا د امامت د پاره داسي وایا اړو اشکال به ختم شي ولقد استفینا مون دللا غلکلو د امامت د پاره په خپل زمانه کې یا لقد استفینا هو د جدیت د پیغمبر علی السلام د پاره یا لقد استفینا هو د تعمیر د بیت الله د پاره په دنیا کې یاد وساته پیغمبر انسان غوره دی په فرشتو خان انسان غوره دی چا باندې په فرشتو ولی زکا چې په انسانانو کې پیغمبران ته فرشتو کې نشته دا یو او دویم انسان خلیفۃ اللہ دی فرشته نه ده انسان خلیفۃ اللہ او فرشته نه ده او دریم انسان بجنت تبل اصاله زی جنت دل جوړ انسان بجنت تا بل اصاله فرشته وی پکې خو به طبيعیه او سلورم درته ویما فلورم سری الله فرشته الله د انسان د خدمت لپاره پیدا کړی فرشته الله سره پیدا کړی د انسان د خدمت لپاره د خدمت لپاره نو فضیلت د انسان اوراله او بیا د ابراهیم و انه او دا ابراهیم چې دی فل اخرت په اخرت کې لمن الصالحین د جماعت د صالحین نبی د چا نبی جماعت د صالحین نبی د کامیاب خلق نبی یلکا سوال وکا هغه دا چې صلاح خو دنیا سره لګي صلاح کیږي چا سره نیک عمل سره او د نیک عمل تعلق دنیا کې د آخرت کې خونه دی نو د تکسینګ لمن الصالحین او نو ما د صالحین نه مراد سوې جماعت د فائزین اگر خلق چې نیک عمل کامیاب کړی دی نیکوکار نه نیکوکار خو دنیا سره تعلق لري دا معنی چې غلطه کړی دا کم ځای کې دی جی وانه لمن الصالحین په آخرت کې لمن الصالحین د جماعت صالحین نه خامخ لام دی د کامیاب خلقنا اذ قال له ربه اسلم بیا د ابراهیم صفاتونه کوي او اشاره دې ته کوي چې د ابراهیم وصایو ته ګوره هغه وصایو تاسو او تروی او کدا پیغمبر او ابراهیم ته ربه رب د اسلم اخلاص کوا اسلم او کنا کوا څنګه مخکې نه کې یا اسلم کلک شپه دې دین باندې ځکه کومه چې الله وایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبلو نو اسلم دا چې مسلمان شه هغې سره تعارض راځي اسلم مانا سو اخلاص کوا یا کلک شپ اخلاص مان نے پدی دین مان نے قال اسلمت لرب العالمین بالکل ذکر دن نہا دے ما تابع ما دا پار دا اغدا تی رب العالمین دے دا رب علت شد اسلام دا رب سنگ او دا مخلوق دا رب اخلاص بنکو ووسوا بها او وسیت پختا امر کرے دے بها پدی ملت اسلامی باندے پدې ملت اسلامي ابراهيم زامن خپل وتا دو زامن اسماعيل او اسحاق قران کې راغلي دي دو زامن او یو دو زامن مدین او مدائن او قیدار مدین مدائن قیدار سموي مدین مدائن قیدا یا قیدار دا په تورات انجیل کې راغلي دي او جنې لورې نه و نو څو زامن شو درې هغه دو دا پنځه وصیت دیکھی ووسوا بها پا دے پا دے امرا والی نوی چی وسوے وے امرا بها ابراہیم وسوا لفظ وصیت کی یو فیدر آ وصیت او امر کی فرقی وصیت کی اخلاصی دی وقتی دی مری دا مرح وقت کی خلق دیر سپا خبری کئی او دے اخلاص خبری کئی دیکھے تعبیر پا وسوا سر او او بل سے شیرے امر کی احتمال دا نسخی بھی او وصیت دا مرک پا وقتی کئی غی کی احتمال دا نسخی نی دوشو او بل دا چې په وصیت بچی ډیر ښه عمل کوي په پلار رحمی نو ځکه تعبیر په وسوا سره وکړو و یعقوب عتب دی په ابراهیم باندې وصیت کوي یعقوب علیه السلام دول زامن یو ما درته مخکې ویلی دي یا بنی ای بچلو ان الله یقینا الله استفا لکم الدین غوره کړی دی ستاسو دپاره دین توحید اسلام دی اسلام عهد دی او لکم ستاسو د فیری دپاره دی نفع کو
دیکھ ساسو پیدا ما پکې نشته لکم کې د اشاره ته فلا تموتن ممر الا وانتم مسلمون مگر په داسې حال کې چې تاسو د الله پاک منقادیه څه مطلب دوام د ایمان او دوام د توحید ته اشاره شو لا تموتن تر مرګ پورې په دې عقیده اوس که سوال وکې چې مرګ خو د سړي په اختیار کې نه دی ولې لا تموتن وای نو اسباب د اسلام تر مرګ پورې د په اختیار کې دي نو ځکه مبالغه سره لا تموتن ذکر حصر شو نو ګوره ابراهیم هم په دې وصیت کړی دی یعقوب هم په دې وصیت کړی دی نو اوس د دغې دین متبعین تاسو یې کار وی دوی سوې دی به یو پروپیګنډا کوله نه نه یعقوب علیه السلام چې مړ کېده نو وصیت یې کړی و چې ګوره یهودیت به اختیار کړي د اسلام نه دروغ پروپیګنډا وګوره ابراهیم هغې ته وګوره نو اوس وایي ام کنتم استفهام انکاری دی آیا تاسو شهدا حاضر وی از هغه وخت کې چې حاضر شو یعقوب علیه السلام ته مرګ سوال کوا چې مرګ حاضر چې خصوص وصیت نشي کولی نو مراد به د اسباب د مرګ کم یا یعقوب د اسباب د مرګ یا حاضر معنا نږدې شو مرګ لکه چې مرګ راشي بیا څو خبرې نشي کولی از په هغه وخت کې قال چې او یعقوب علیه السلام لبنی قل زامنو تا ما تعبدون د څه سیز عبادت به کوی په زمانه من نه دی څه عبادت به کوی څه د څه سیز معنا غلط شوه څه عبادت پکوي تعمیم دی پکې څه عبادت پکوي قالو اغي ورته په جواب کې نه عبدو الها کو الا بایک ابراهیم او اسماعیل موږ به عبادت کو د الله ستاو د پلار د الہ د پلار ته ابراهیم دی ابا اطلاق په پلاران میکنو کېږي او اسماعیل او اسا الہن واحدن نعبدو الہن واحدن دا ته بدل دی د یو خدای دا وړي وی دا الہن واحدن اصل کې الہ کا او الہ ابائک کی وو راغی او ماتوب ماتوب دے کسی بھی تغایر نو وہم دے دو خدایانو راضی الہ کا و الہ ماتوب ماتوب دے کی تغایری نو وہم دے دو خدایانو راضی مطلب دے کہ الہ واحد کی غو ہم ختم کو او ال مغایرت پہ اعتبار دا مضاف الیہ دے گوری ہاں الہ کا دا مضاف الیہ دے پارا پس نفس الہ کے نا و نحن له مسلمون من دے اللہ تا منقادیو تابعدار تلک امت اللہ فرمائی دا یو ڈلوا قد خلت چی تیر شوی دا لہا راغی دا پر ما کسبت اغ عمل دا چی دا کسب کو ولکم ما کسبتم ساوز پر اغ عمل دا کسبتم جدا سوی کسب کوئے یو بلنا بتا پوس ولا تسألون سوال بونی چی ساتونا اما دا اغسید کانو یعملون چی اوی کم عمل کاو تاغی تا پوس بدا اغوی نکیگی ساتونا نکیگی نو دیکی خویا زجر دی او یادا اے لا تسالون دا غی دا عمل تپوس تاسو نه کیږي تاسو نه مدخ په عمل تپوس کیږي نو آیا تاسو په دې عمل کې د ابراهیم او د یعقوب د وصایا او سرا متفق یې او کنه یې دا زجر شو ولا تسالون عما كانوا يعملون زجر شو او اشاره دې ته دی تاسو نه تپوس نه کیږي هغه چې یې عمل کو څه مطلب چې افتخار د آبا او په عمل مکوي د اجدادو په عمل مکوي پل عملو کے او کم عمل چې مخکې د ابراهیم او د یعقوب په وصایاو کې ذکر شو وقالو کونو هودن دی به یو بل ته وي کونو شی یهودیان او نسوارا هر یو به یو بل ته وي نه یهودیان او عیسایان شی تهتدو په هدایت به شی دا او د تنویع لپاره دی دا کونو هودن به یهودیان وي کونو نسوارا دا به عیسایان وي قل اوایا ورته ای پیغمبره بل نتبع ملت ابراهیم فیصله خو زموږ دا وه چې ابراهیم سره ځان منسوب کو نو اوس ولې تختې اوړی روړی ولې اوس په خپله خبره ولې نه ودرېږې وختي خو مو وایي چې بس ابراهیم زموږ مشر دی اوس پکې دا خبرې راووتې قل اوایا پیغمبره بل نتبع ملت ابراهیم حنیفا حال د ابراهیم نه دی په حال کون د ابراهیم علیه السلام پیدا یو مخیزي مسلمانو تمانا میو کلا یو مخیزی دو پلی قانو مائل دا باطل نه حق دا مو ہے یو مخیزی مسلمانو دو پلی قانو پیتی بار دا عقیدی سرا اخو طول پیغمبران دی پیتی بار دا عمالو سرا پیتی بار دا چا سرا دا اخلاقو سرا پیتی بار دا کردار سرا وما کان من المشرکین دریم پارا انزل لسم رکو لگر وڑاوا دریم پارا انزل لسم رکو لگر وڑاوا دا رکو کم ہے برای لکھ لے کلان دے گی پاس والا دا ندا کم دے تک کم لے گی
وقالت طائفة نقان ابراهيم كم زيد دق دي دينا مخنا هذا قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم ولا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله فان تولوا فقولوا اشهدوا بانا مسلمون يا اهل الكتاب لم تحاجون في ابراهيم وما انزلت التوراه والانجيل الا من بعده ايه في ابراهيم عليه السلام جو بدا يهودي يهوديت فسالمان رستر غلي دا يسايو اقو رستر غلي افلا تعقلون انتم هؤلاء حاجتكم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وانتم لا تعلمون ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا دا رستر غلي ولكن كان حنيفا يو جاهل بكدام بيد كده امام سيف ما زابوي يو جاهل حنيفا يوم قدي مسلما مسلما وما كان من المشركين او يهود نصارات والمشركان دي بس پیسا لكي ان اولى الناس مستحق دخل كون ابراهيم تا للذين اتبعوه وهذا النبي والذين امنوا والله ولي المؤمنين نو پتا ولگی چ جوڑ دے ابراهيم سره سوک دي اس تختے لا ولد ابراهيم خبر اوس يهود يهوديت اختيار کے عيسائي نا اس پخپل خبر او درگی چ ابراهيم پسيزو دغه ابراهيم او دغه وصايو مخکدا وقولوا آمنا بالله دا ورته وای نور خبري بس پرېدا وایا اپه قولوا وایا ورته ټول لواد پیغمبر نن ټول په شریک دا خبر مشوره کې قولوا خبره په ګڼډو کې اشاره دې ته دي آمنا بالله چې مونږ ایمان راوړل په الله او ما انزل الینا او ما انزل الی ابراهيم او اسماعیل ګورو مکه خبر تخت دی بنا اوس به ابراهيم نه تخته تاسو ویلو چې هغه مونږ سره دی مونږ هغه سره یو راټینګ شو او اسحاق او یعقوب او اسباد اولاد اولاد څوک دی ابراهيم 4000 پیغمبران و ما اوتی موسی و عیسی اگه دې تخصیص وکړه ځکه هغه وی د مونږه يهوديت اختيار کې عيسايت مونږ منو در سره مونږ در سره منو راشه تاسو مونږ سره ومانه او ما اوتیه هغه چې ورکړې شوی دی موسی او عیسی تا اے ما انزلې نه وي ما اوتیه چې یوازې دا غوي کتابونه نه چې دا غوي ارسه در سره منو یوازې دا غوي کتابونه نه دا غوي ارسه معجزات ارسه در سره منو و ما اوتیه النبیونا هغه چې ورکړې شوی پیغمبرانو ته مې رب دې رب بلنا یو لک سلیری زر پیغمبران څومره دي یو لک سلیری زر پیغمبران یو خبره ذهن کې واچوا دا روایت چې یو لک سلیری زر پیغمبران نو صاحب د مرقات مولا لقاری وای وی د دې راوی دی کې یو راوی علی ابن زید ضعیف دی وای دې کې یو راوی دی علی ابن زید وی دا ضعیف دی بلکې دو لک سلیری زر دی لیکن اصل دا چې دوله کو سلی رشتو والا کمزور دی او علی ابن زید حافظ ابن حجر او نور علماء وی دا ثقه دی ها دا ثقه را وی دی همون تقریبا و سره وایو تقریبا و سره وایو خیر کله نمو پروا نشتا دا روایت کوم دا لفظ دی و ما اوتی النبیون من ربهم طول منو لا نفرق بین احد منهم من تفریق نکو فما بین دا یو کس منهم دا دوی کے پا قائدو کے تفریق کتو تفریق خو کو پس کی پا فضیلت کے تفریق و فضیلت کے ثابت تھے تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض او بل دے کے راضی ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض نو تفریق عقیدہ کی جیو من مو بل من دا سے نہ کہو ونحن له مسلمون من دا اللہ دا پار مخلصان یو منقادین یو نو من دا سرستا سو پیغمبر ٹول منو راضی چ یوشو راضی چ قون یوشو تاسو دا من پیغمبرو منے او دا ابراہیم وصایو منے فین آمنو کدوی ایمان راولو بمثل ما آمنتم به ورس دلتی و سوال واردی گی خواه و این آمنو مانا تقوکی دنو بیا بسوال کوم خیال کوئی گوری غر را پریوتو تبایی باو کی گوری که پریوتو علا که بشیر جانا دیکھو رازا یار عجی سے برالی چخنی نکی که نفقلا مرشو خز پسنو څوک ور سره اپ سه به چل ټول پتا کې دی ګوره انا کوم چې ځان څنګه مې وې لري خو نه کنه لري کا خدای دې بخ د خزه او بس لري کا دې ګر مې ته وګورم خدای ته ګورم دان سم بالا وا
مخدا فإن آمنوا مانا تاوگورن سوال کوم کہ دی ایمان روڑو فمثل دا اغی آمنتم بهی چه تاسو ایمان روڑی دی پاغو مانا غلط شوا ما موصول شو فمثل دا اغی سیس چه تاسو پی ایمان روڑو نو ما آمنتم مؤمن بهی شو ما آمنتم سوک شو نو دا مؤمن بهی پشان ایمان خوزوک نروڑی مؤمن بهی خو اللہ دے غٹ مؤمن بهی سوک دے اللہ دے جنت دے دوزخ دے ٹھیک دا پیغمبرم شو پیغمبرم شو خو جنتم دے دوزخم دے توحیدم دے قدرت الہیم دے نو بمثل ما پا مثل دا اغی مؤمن بهی جی تاسو ایمان اغسر غسو مشابات نکی مدلتا ما مصدریہ کم خبر باستان نشی فَإِنْ آمَنُوا ایمَانًا فَإِنْ آمَنُوا ایمَانًا مِثْلَ ایمَانِكُمْ ما مصدریہ کا فَإِنْ آمَنُوا کدی ایمان رولو می ایمان انداز ایمان مفعول مطلق مقدر شو مثل ما آمنتم اے مثل ایمانکم باللہ مثل ایمانکم باللہ فقد اهتدوا دیدہ دی غلط ہوئی چی یہودیان و عیسائیان چی ستاسو غند ایمان ولی تکتاسو پا ایمان کے دقی عظیم پیغمبر متبعی ہے چی ابراہیم علیہ السلام دے چی دی ام پیشوا منی فقد اهتدوا مدی ہدایت امنت دینا پتاو لگی دلا بمثل ایمانکم فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ اِمَا آمَنْتَنَ دِ آمَنْتُمْ چیز بیاد وہی چی صحابہ معیار حق دی بیاد صحابہ ایمان معیار شو او مولانا فدی اتفاق دی دا علمو چی صحابہ کلهم عدولن ہم دا حدیث پا کتابونو کی دا راویانو نباس کو خو صحابہ انو نکو صحابہ دول عدول لی ما انا علیہ و اصحابی سر بیلے دیکھنا یو فرق بنا جیئی جنت تب دی کم دا ما انا علیہ و اصحابی کن نجوم بعض علماء پر یہ حدیث اعتراض کی جاگر مضبوط حدیث تھے بے ایہ مقتدیتم احتدیتم لا تتخذوہم عردا ومن حبہم فے بحبیہ ومن عبادہم فے بحبیہ حدیث کیا جی لا تسبو اصحابی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذہبا ما انفق ما بلغ مد احدہم دیکھیں وہ خبریں نکو چی ایمان میں عیار چو خبر خاتا وین تولو او قدیر اگر دانی اکر فے انما ہم تم دیکھے دیں فی شقاق پا زد و پا عناد کے پرات دی شقاق منا میں سوکلا زد کے پرات دی عناد کی دشمنے کے پرات دی اے دشمنے تا شقاق والے وی شق جدا کے دو تا وی یو شیچ مہین اوشے یو بلن جدا شوی دی دشمنے کی دوالا ڈالا خود یو پلار اولادو دی یو نکو نو یو بلن جدا شو شق شو شق دشمنی انما هم فی شقاق پا زد کی دی پا مخالفت کی دی پا بدبخت دشمنے کی دی سمت لپا حقیقت دا سرروان ندی ازی دشمنی کی تا برداشت کئینا وسا یک فی کهم اللہ فکر مکوا کتب ایچی دا خوڑیلوی دشمنان می دی کافی بشی تال رد دوین اللہ پاک علیہ سلاہو بی کافی عبدہو تا سو پوئیے گئی کافی بشی تا دا پارا اللہ دا دوین مدد با دیکم دا پیغمبر دا پارا تسلی شوا فسا یک فی کهم اللہ اے حضرت عثمان سیب چھے کل شہید کی دا او کم قرآن تا ناس تو بھی نہیں پا دیتا کی برا دا دیکھ فی کہا ہوں مالی نو علماء لکی دا خوٹے نکات بعد الوقوع دی دیکھ دا دلیل نہ پیش کم نکات کوئی او تفاول دے اشارت دیتا ہے اسے یک فیکہم اللہ وینا دی پدا سٹکی پرے ہوتا چھے اللہ ذمہ داری غشتے دا دا دشمنان با دی خودے تباہ کوی وہو السمیع العلیم اور ایدون کیوں دے خبردارم دے ستا ہر خبر آورم ستا پا ہر حال خبریں فکر مکو مدد بدکوں سبغت اللہ تا دوی یود باطلی خبرینا باندے رد کبھی دی بس جل کاؤ دیچی ما شم پیدا شو بالخصوص عیسائیانو کے یو مخصوص قسم اوبوے ہے کہ بیولگو پاورکلا بس ہوئی پدرنگ چڑاو شو پکا عیسائی سچے دے لکا پکا عیسائی رنگ پہ چڑاو شو بس داوس اورا سید خدایتا تسی ننا وی تاسو وی زمونگ پاگا داگا چڑاو نئے پاگا رنگ او پاگا بو کی غوپا شوی نئے مونگو آئیو رنگو نو دا اسے تیبار نشتا دے تیبار چالا دے دین اف دین لاؤ اسلام لا سبغت اللہ الزمو سبغت اللہ الزمو کلکنی سے رنگ دا اللہ کی توحید والا رنگ دے دین اسلام دے الزمو پاغے زان رنگ کے ومن احسن من اللہ سبغا سوک دیر خدی دا اللہ نا سبغتا دا جہتا دا دیننا دا جہتا دا رنگنا اللہ والا رنگ وارا کے
ونحن له عابدون هغه رنگونه حاصلېږي په عبادت باندې جملې اسمیه لپاره استمرار ده دغه رنگ هغه څوک حاصلېږي چې څوک د الله تابعدار دی امنګ یو قل اتحاجوننا فی الله او اے پیغمبره تاسو موږ سره حجت باندې کوي په الله کې اے فی توحیده ولی تاسو وایې چې موږ د ابراهیم په دین یو موږ موحدین یو وسایان مې موږ یو د الله په سیدین مکی مشرکان موږ یو باسونه مکه وے وربنا وربکم دلیل توحید دا شو الله زمونږ استاد په شریک رب دی بل رب نشتا نو ګورو چې څوک الله رب منی څوک نه منی اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله تقيودي ولنا اعمالكم اعلان د براءتنا او د مناظرینا جګړې نکو لنا اعمالكم ولكم ساسو پر ساسو اعمال لي لنا اجر اعمالنا لكم اجر اعمالكم مناظرینا کو ونحن له مخلصون من خاص د الله د پر له مقدم دي اخلاص کو ان کی شرک نہ کو تاسو د اور توحید کو خو آمیزش د شرک لے پکے دیکھیو بل نقطے ته اشارت شو حضرت ادا چې په مناظره فیصله نه کیږي حج دلائل قائم کو بحثنا مکا مناظره باندې خبره خرابېږي مناظره باندې فیصله نه کیږي مناظره نه کولا نه عمل نه ولا نه کولا او دلائل قائم او دلائل مدر قائم کولو ام تقولون آیتا صدا وای ان ابراهیم او اسماعیل او اسحاق او یعقوب رسبات او داغي اولاد د سرور در پیغمبران چې تیر شوی دي کانو هو دندا يهوديانو او نسوارا یا عیسایانو دا به هر یو ډلې ځانته دعوه کوله غریب يهوديانو او دینو نسوارا هو جمع د حایت يهوديان قل اوائے پیغمبر انتم اعلم ام اللہ تاسو پیگے کہ اللہ تقرری با اللہ کئی کہ تاسو کہوے تقرری خو اللہ کئی استفام تقریری دے اللہ خپوئی گی او اللہ پیغمبری اللہ خپوئی گی دا دروغ وائے ابراہیم یہودی نو مانے کان ابراہیم یہودی ومن ازلم سوک لے ظالم لے دا اگا چانا کتا ما شہادتا عندہو جدا پٹ کو اغا وصایا دا انبیاء او چ توحید دی عندهو چ دا سر پروت تے دا اللہ دا طرفنا تاسو سر پا کتابونو کی دا لی کلی دا چ ابراہیم حنیف مسلم و یہودی سائنو او ابراہیم موحدو او مخلص حنیفو ولی اغا شہادت پٹاوے رو بس ہے کنا کتابونو کی چ دا سر دا ابراہیم کم حال مذکور دے رو بس ہے ومن ازدمو سوک دیر ظالم دیر اغا چانا کتا من چی دی پٹکو شہادتا اغا شہادت چی دی سر پروت تی پخپل کتاب کی دا اللہ دا طرفنا و شہادت سا اغا دا چی ابراہیم موحدو او حنیفو شہادت دا اغا چی کم مخ کی وسایا دی ابراہیم ذکر شروع بس ہے کنا ولی پٹاوے ومن اللہ زجر دی بغافل نا خبر عما تعملون صدا بیدر کئی تلک امتن دا یوڑا لوا ابراہیم اسماعیل و اسحاق و یعقوب و اسبت قد خدت تیر شیفی لہا ما کسبت و لکم ساود پار اغدی جتازو لہا اجر ما کسبت لکم اجر ما کسبتم و لا تسألون کم ما کانو یعملون بیا زجر نوائی تاسون تپوستن کی گی دا اغی کانو یعملون نو فخر پا آباو نکوی چی مونگ ابراہیم پسیو ابراہیم داسو ابراہیم داسو عمل ٹکے کردار وقید ٹکے سیقول السفہاء من الناس ما واللہم عن قبلتهم اللتی کانو علیہا اے چی دلتا پڑشو کا نا دے ابراہیم علیہ السلام متعلق نو دا تحویل دا قبلے متعلقی یو شو شو بیشتا خضر ٹک شوا تا سوزان تا متبید ابراہیم وائے آو بالکل زمان دینو مغدی گورا دا دلائل حضر ثابت شوا نو چی ابراہیم مانے نو بس را دے چھے زمان دا غد تابیو تا سوزان تابی شے یو بلا شو شے پر اخوان اسو کستاسو دین حقی نو دا کل یو قبلی تاو کل بلی قبلی تا دا منزون والی کوئے حق دین اغی تاوی چی مستقر وی دا مستقر نری اسا پوری تاسو تا دا پتا نشتا چی دا من قبلہ کمائی وادا که دین ستاسو سماوی وی دا اللہ نا نو اللہ تا خدا پتر چی قبلہ کمائی وادا دا کل یو خو کل بل خو منزون والی کوئے یو خو ردی دا دی شبہی او دا دی دا دی دا سو تبیلی کی گئی دا اعتراض جواب بدلتا اللہ کی یوا او دویم انو کتم دیہن کی واچھا با دویم دا او مغی لزو غرستو لا چی منگ متبع دا ابراہیم یو تاسم دعوہ کوئے یہودیانم کئی نراز ایک گورو چی دا آقا قبلہ کما یوا دا تاسو پوئی گئے مخی دا ابراہیم دینو خو دا آقا وسائیو خون
چې دا غد دین کمیاو دی مونږ والا دی دا غد دین وصایا کم دی زمونږ په عمل دی هغه دعا چاله کړي وا اوس هغه قبله کمه جوړه کړي وا نو که تاسو په حقیقت کې متبعین د ابراهیم ځان ګڼئ نو د هغه قبلې ته مونږ ولې کوئ او چې پیغمبر تحویل د هغه قبلې ته راغی نو دا مورد د اعتراض ولې ګرځوئ دا خلاصه شوه سیقول اوبوی یا خدا پیشنگویی دا خواه دا آیت دا تحویل دا قبلینا مخ کے نادل دی پیشنگویی شوا او یا دا سین دا تاکید دا پارا دی وید وی دا خبرا السفہا او ما مانا سکڑی وا یاد دی جمع دا سفی خرمست خلق چه اقل سر خلاف لقل خبری کئی ولی خلاف لقل خبری کئی من الناس دا من الناس تی دی کنا دا ناس کی اشارت قمقل خلقو تا دے من الناس علی فلان جدی بی وقوفونا سوئی ما والناهم سشی اگرد والدوی درا عن قبلتهم اللتی کانو علیہا یو پوٹی دا خبر وورا نبی کریم دا خبر لگا تحقیقی دا خوا یو پوٹی وورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکل نبوت ملو شو جبریل علیہ السلام ورته د اودس چله مخاو او جبریل علیہ السلام ورته د مونس چله مخاو او جبریل علیہ السلام بلکې اور روایت کرا دی چې په غار حرا کې اوبره پیدا شوه په سر کې وته دلته اودس وکا اودس یې پیو کو او بیا وته وی وی دو مونز کاو یو سار کاو او یو مازیګر کاو او دا منزونه نبی علیہ السلام نفلی کول او مرګرو ته مې چې دا منځونه کوي دا فرضینو دا منځونه کوم طرف ته کول بیت الله ته جبريل ورته وی کاوه کول بیا د هجرت نه درې کاله مخکې په یو لسما د نبوت باندې بنا بر قول راجح حضره جب په میاش کې عليه السلام معراج ته لاړ په معراج کې ور باندې پنځه منځونه فرض شو دا مخ کې دوه منځونه مستحب او نفل او پنځه فرض شو نو جبريل عليه السلام راغی نو ته راغی امامتی وکړه چې څنګه د شپې را کوس شو نو پېشمنی او دو نبی عليه السلام په دغه وخت کې نا وخت او نو لومبی د ماسپخین په وخت کې راغی نو په حدیث کې راځي چې جبريل ته مخ کې شو رسول الله مبارک ورپسې شو عند باب البيت عند باب البيت د بیت الله د دروازې سره وته رماس پخین منځو کو پاول ټیم کې بیا وته رمازیګر منځو کو پاول ټیم کې بیا د ماخام منځو کو پاول ټیم کې بیا د ماسپوتن منځو کو پاول کې او بیا د سبا منځو کو پاول ټیم کې په سبا له وته رماس پخین منځ په اخر کې وک مازیګر هم ورته په اخر کې وک ماخام هم په اخر کې ماسپوتن هم په اخر کې او د سبا هم په اخر کې وې دا ستا استاد امت وختونه شو دا امامتی چې ورته جبريل علیه السلام کولا د کوم ځای وکړه عند باب البيت دا ذهن کې واچو رسول الله مبارک باندې منځونه فرض شو درې کاله په مکه کې همدغه بیت الله ته مونږ کوو چې کله هجرت وکړه په لارې بیت الله ته مونږ کوو نو چې کله مدینه منوره ته ورسید د ربیع الاول په میاشت کې په دولسم د ربیع الاول دا الله ذل جلال د طرف نه حکم شو چې اوس ته بیت المقدس ته مونږ وکړه نو پیغمبر علیہ السلام بیت المقدس ته مونږ شروع نو دغه ربیع الاول نه بل ربیع الاول پورې اوس میرا د دولسم ربیع الاول نه تر دولسم ربیع الاول پورې څومره موده شو یو کال دولس میاشتې ورش میرا نو ربیع الاول د دولسم نه د ربیع الثانی دولسم پورې دیارلس شو د جمادی الاول دولسم پورې سوچوي سوارلس د جمعه د وسانی دولسمه پورې سوچوي پنځلس د رجب پنځلسمه پورې سوچوي شپاړس او پندره رجب درې ورځې په پاسه شوي نو درې ورځې شپاړس میاشتې مونځونه وکړل درې ورځې شپاړس میاشتې د رجب په پنځلسم په راتلونکي کال کې رسول الله مبارک تلو یو صحابي وفات شو په بنو سلمه قبیله کې نن سبا چې ته مسجد قبلتین وایي په دغه قبیله کې داغه تعزیت لته لیو
د ماسپخین منځ په التراغه نو دو رکعت بیت المقدس ته کړی او عین د مانځ په میاس کې جبرئیل علیہ السلام راغی او د بیر السلام ته بیت الله ته مخ کا پیغمبر علیہ السلام بیت الله ته مخ کړی او آسان کار شو لکه دې طرف ته مخی او امام داسې مخی او د قوم پر سیدا سي مخی او قبله داسې شو نو نبی علیہ السلام راو ګرځیدو سپونو کې راغی دې خواته ودرېد او قوم دې طرف ته مخ راواړو دو رکعت اخواشي او دو رکعت دې خوش تحویل د قبله وشو نو سونه مو د بیت المقدس ته منځ شو شپالس ماشتې درېل ودی او تحویل کم ځای کې راغی په بنو سلمہ کې چې مسجد قبلتین ورته وای نو بنو حارثه یو جمعات ته التا نمازیګر مانزه صحابه مونږ کو شام بیت المقدس تا یو صحابي ورغی ورته आवाज وکړ وی تاسو نه خبر رسول الله مبارک خو تحویل د قبله راغی نو اغي ام په مانزه کې راو ګرځیدل او هغه باقی مونږ خپل بیت الله ته پورا کړ نو سحر مانزه کې قبا ته یو صحابي ور رسید اغي ته اطلاع نه ور رسیدلې نو اغي د سار مونږ کو نو صحابي ول आवाज ورکړ تاسو نه خبر پرون خو ماسپخین تحویل د قبله راغلی دی او مونږ بیت الله دارو شابه بیت الله ته وګرځې نو اغي د سار په مانزه کې بیت الله ته وګرځېد نو پیغمبر علیه السلام ال تر ماسپخین مونږ څنګه وکړو دو رکعت بیت المقدس ته دو رکعت بیت الله ته نو د جبیا مسجد نبی تر مازیګر منزل راغی نو ال ته پورا مونږ بیت الله ته سره رکعت وکړو اوس راشه د سر پټولو روایتو کې تطبیق راغی یو ده کې راځي چې په بنو سلمہ کې تحویل راغی دا خو حقیقتا هم داسې و بل ده کې راځي چې بنو حارثه کې دغه راغی تحویل نو هغې باندې غوس پیش وی کنه بنو حارثه کې د رسول الله مبارک نه دی راغلی دا هغه صحابه و راغی بل ده کې راځي قبا کې راغی هغې سره هم تطبیق راغی قبا ته بل صحابي لاړغی له اطلاع ورکړه بل ده کې راځي چلومبی مونځ وکړه بیت الله ته په مسجد نبوي کې ټیک شو کنه تحویل بنو سلمہ کې راغی او د تحویل نه پس به تمامه هی پول پر مونځ چې شوی دی بیت الله ته هغه د مازیګر په مسجد نبوي کې شوی دی اوس صحا جدا کار اوس وګوره تحویل څنګه و ما ته ګوره هغه داسې و دا شام پرس کا دا سپرس کا شام بیت المقدس او دا سفرس کا بیت الله نو دی خوا مخو اپوزیت بالکل دا سی وړید بالکل اپوزیت مخ پشا مخ پشا کابل ته تریم طالبانو دور کې نو ازما شاګردانو پکې اکثر ناغي بوتلم یو سکول تا التما شومانو دا پریټ کو دا اسمبلی نی دا چلے کو اگر ډریل غوندې نا ناشنا مونږ وایو اباوت ترنو رائټ ترنو لیفټ ترن انګریزي کې مونږ ټول خبرې کوو اگر یو وکی چگه کلی وی مخ پشارا تاو شای ورک ایخ پیل غرب خی طرف تا تاو شای ورک ایخ پیل غرب چپ طرف تا تاو شای ورک ایخ پیل غرب نو داغا مخ پشارا تاو شای بعد نور نگواری لا چلوشو دا تحویل د قبله شو اوس ځان پوی که حضرت دې کې یو اشکال یو اشکال بعضی حضرات وای دلته ناغوی او اعتراض کوي هغه وای چې دا قبله تحویل یو ځل شوی دی که دو ځله شوی دی ګوروس بعضی حضرات وای چې نسخه یو ځل لاغلی ده نسخه یو ځل لاغلی ده په مکه مکرمه کې نبی علیہ السلام چې مونږ کاو نو ام بیت المقدس ته کاو لومبه قبله اولن بیت المقدس وای نو په مکه مکرمه کې چې نبی علیہ السلام مونږ کاو نو بیت المقدس ته کاو خو یې الته په داسې طریقه کاو چې د بیت الله خواوا نو داسې ځای کې کاو چې ام بیت الله ته مخراشي او ام بیت المقدس ته مخراشي مکه مکرمه کې داسې ځای کې مونږ کو چې ام بیت الله ته مخ راشي ام بیت المقدس ته خو چې بیا مدینې ته راورسېد نو داسې خو ممکنه نه وه ځکه بیا خو بیت الله شاته یو اپوزیټ دی یو بل ته بالمقابل ممکن نه وه نو شپاړس ورځې د هجرت نه پس شپاړس میاشتې او درې ورځې په تحویل لاغې وي دا یو ځل نسخه راغله لیکن دا قول ډېر کمزور دی ولې
زکا ما دتا اوی چی جبریل ورتا امامتی که ولا عند باب المسجد او باب دا مسجد سره چی ادری گینو بیت المقدس تا مخ نرازی پویی گی دا سباتا گورا دا زما دا میز بیت اللہ پرس کوا زما دا میز بیت اللہ فرس کوا او دا گوٹا عزیز الرحمن دا گوٹا چی تور سر ناستی دا دروازه پرس کوا زما تا مخامخ دروازه پرس کوا او شام دا سی فرس کلا که آغا مخامخ دیوالا نو چی دل تا چی زکم زی ناستیم دل تا منس کئی نو بیت اللہ تا مخرازی و بیت المقدس تا مرازی او پریوایت چی عند باب المسجد دی نو چی باب سر منس کئی نو بیت اللہ تا خو مخرازی خو بیت المقدس تا شارازی دا قول ٹک نشی خان نو چی دا قول تا بے ٹک ننے دا قول او باللہ چی دا بیت اللہ نا اوت نبی علیہ السلام زا بیت اللہ نا اوت نو بیا اغا وقت کے کم خواہ منس کاؤ دا اس کا نوائے کیا پلاریں بیت المقدس تکڑے دیس او بلدہ شید پدی عمل اعلی کی گی بیت اللہ سر خواہ کی منزو کی نو رسول اللہ مبارک بیت اللہ سر خواہ کی منزو نا کم کردی دی غار حرا کے بے کول دار ارقم کے بے کول التسو کم نو دا روایت کمزور ہے دی دا خبر کمزور ہے دا خنوی کتاس ہوائے بیا خود دو نسخے رہ دی دو نسخے سنگا لولی بیت اللہ تا منز کاؤ دا اللہ پا حکم بیت اللہ تا نوچی مدینی تا او رسیدو نو نسخرالا بیت المقدس تا شو نو شپارلس میاشتی دری روزی پس بیا نسخرالا بیت اللہ تا شو نو تکرار دا نسخو شو سو شو دعا ویم شی دیکن زا شی دیکن تا جرگوش تکرار دا نسخی کسو جرگی او یا زا زر تخکول جواب کم تکرار دا نسخی روشتا دینا اسنگا کدا بیت اللہ تا نبی علیہ السلام مخ کاؤ نو دادا اللہ پا حکم نو دا اللہ پا حکم نو چی دے اخو نفلی دوار منزو نو اللہ پا حکم نو بس پا دی اکول چی چونکی دا بیت اللہ دا ابراہیم علیہ السلام قبلہ دا اوزا متبع دا ابراہیم امزا دیتا کو استصحاب الحال تے کتے لی یا دا مکی خلقو بیت اللہ تا منز کاؤں نو دی سر مخالفت نکم زمکوما او بیت اللہ اغزے دی چی حج و دا عمری و سر تعلق تے نو زوتا مخکوما او بیت اللہ آگا دے چھے ابراہیم علیہ السلام جو رکڑے زورتا مخکوم نو بے امر اللہ نو دا دی وجوہاتو نے بیت اللہ تا منسکو دا کم وجوہاتو نا دا دقی وجوہاتو نا یہ دا متبع دے ابراہیم قوم ہم دا سے دے موافق خالفت ہم جوڑے گی نو چھے کلا دا بیت اللہ نا اوت ام پا اغی روانو او چھے منزون پینز فرض شو نو اللہ ام پا اغا حال پرے خوا دا جستا دا مخی نو چی مدینی تا او رسی نو لنبی حکم راغی نسخہ ندر آگلی نسخہ ندر آگلی لنبی تا قروری را لدہ بیت المقدس نسخہ خوب علاوہ چی اغو تا اللہ وی چی بیت اللہ تا مخکا اغب اجتحادی ہی وا اغب اجتحادی ہی وا اللہ وی تا نووی دے اغب اجتحادی سنگو اتباع دا ابراہیم وا اجتحادی سنگو موافقت دا قوم سرو اجتحادی سنگو عزمت دا بیت اللہ وا مخالفت نجوڑو لو نلوم بیتا قرور بیت المقدس رالا نشپگ میاشت درر وزی پس تحویل راغی یود النسخ شواب اس حضرت دے کسا حکمتو دے گرر حکمتو نا دی او پٹولو کیو حکمت داو جید رسول اللہ مبارک صفت پا کتب سابقو کچی کم لکلیو اداو چی دی بزول قبلتے نی چی دام اصداق برابر شی یا بس ابا یہودی تراس کئی جدا من کتابونو کی خو نبی آخر الزمان ذو القبلتین لکلے شوی دے دخو یو قبلتا مندو کو یا بی سایار میں تراس کئی جدا من کتابونو کی خودی ذو القبلتین لکلے شوی دے او دخو یو قبلتا مندو کو یو دا حکمت او دویم حکمت اللہ پا خپل اخکارا کئی جزا گورم جدا پیغمبر متبع سوک دے چی خلق بوس پل اقل چلی لکا یہودیان انسایان چکے میں تراس کئی او که خلق با اتباع دا امر اللہ و دا امر النبی کوی دا دو غٹ حکمتو ردی پکی نو دلتاو سا چلو شو دوس دلتاو سا واقعی را سیقولو صفحاؤ تاغی دا غمن گلت اعتراس جوابم کوی یو ادا غرز دے او دویم غرط دا چی دا سو دا ابراہیم دے اتباع دعوی کوی نو بیاولی دا پیغمبر علیہ السلام پا تحویل اعتراسو نہ کوی دا قبلہ خود ابراہیم دا ولی پہ اعتراض کوئے ابراہیم قبلی تا منتقل شو دا خود اعتراض ذریعہ ندا
یقول قریب دا چی او بوی پیشنگوی شوا مخ که دا تحویل ننازل دی یا تاکید دی وی اصفها او دا خرمست خلق اقل استو خلاف اقل خبری که من الناس داغی قمقل خلقون من دا تبعیز دا پارشو ما واللهم سشی اگر دا والدوی دران قبلتهم اللتی دا قبلی دا دوینا کانو علیها چی دی کائنو پا غیبان دی قبل ستا وی قبل ما يستقبله الرجل ما يستقبله الرجل اغا حال چه سلی و تمخکی یا اغا جانب چه سلی و تمخکی ورکعب لفظ فده قبل ذکر شو قبل جهت توی پتاو لگی دلا چه اصل منزمون اللہ تکو اصل منز چا تکو اللہ تا قبل خو جهت دے جهت خو خده نشی کے دے جهت خو خده نشی کے دے قدل تیویم عن کعبتهم اللتیات کل قبل دے کہ دے کعبے ذکر دے نو بیا بواہم وہم کہو چی منگ دے بوتان و دے کانو دے عبادت نمانے کہ یو پخ پلا ورطا کئی دے وہم دے پارے کعبے لفظ ذکر نکو لقبل دے کہ ویرے دے او دل تکی ذکر کہ دے قبل جہد جہد خدای نشی کر دے اللتی کانو علیہ قل سلور جواب نوالور کئی یو قل للہ المشرق والمغرب دا یو جواب دے وغیرہ وما جعلنا القبلت اللتی کنت علیہ دا دویم جواب دے قدر گرست الارشا وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ درم جواب دے اِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لے درم جواب دے او سرورم جواب رست را روان دے اکم ذکرے لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ سرور جوابون رب العالمین قل اوائے پیغمبرا دا لنبی جواب شو دا لنبی علت دا تحویل دے وائے پیغمبرا للہ خاص دا اللہ دا پار دی المشرق والمغرب جمی طرفونا ماویل چی از دا ذکر چی مراد تنیستی عابی رول اطراف دا اللہ دی دا خدای خواق دا چکم خورابانی منس کئی دی کہ منس جواب نشو کولے دا رخ کولے جواب آئی سی صدیقی نا تپوسو شو وی دا پا حیث کے چی منزون اونکی نو قضی نشتا او چی رو جی پا اشتدا ولی وی دا با دا رسول اللہ مبارک پا وقتی من کولا غسی کونو اتباع دا نو نور پا گینی دا خکول جواب اجمالی جواب دے للہ المشرقو ازداد مراد نیسی طول طرف ندا اللہ دی نو با اتباع مونگ دا امر اللہ کو یهدی من یشاو نی غلار خی اللہ پاک اغا چاہتا چی اغواری ہدایت ورکی کم خواہ الہ سرات مستقیم نی غلار تاو نی غلار دا اللہ دا امر اتبا دا نوکو خدای ویچی درواز سار ویچی دی خواہ منس کوا ما خام ویدی خواہ کوا بیا سار ویدی بل طرف تا کوا بیا ما خام ویدی بل طرف تا کوا ماس بخین ویدی خواہ کوا ما زگر ویدی خواہ کوا بس سر تسلیم خام نما خبر دقا دا ز غلام ما ز تپوس بنکم چی ولی ز غلام ما ز تپوس نکم چی ولی حکمتون نلٹو بس اتباع دا امر اللہ کو ما دا یو علت مزیدار علت خشتا تولو نیتے کہ خدا مقدم ہم کو کہ عاشق ما شق ورطوی دل تاو درے گا او ورطا پجول اللہ سکیر دا سے نور تاو درے گا ولی بابو ولی دا سی تولو اللہ سکیر دے لیکن بابو پیجے نی بابو ولی ابوی زخ دے دے بے خوبا سا ولی ستاوی خود درے گا کہنا نوز عاشق ما قل اللہ علیکہ عبد الرحمن مجھے پوئے گی آولی نہ پوئے گی قل اللہ المشرق پتھبق نا خطا الحمد مدرسے پتھ بابو ٹکی قل اللہ المشرق والمغرب اللہ لٹول اطراف دی یہدی ہدایت ورکی اللہ پاکا من اغا چاہتا یشاو چی اغواری او چالی را سرات مستقیم دا غلکی اتباع وچی ادا علتون و دا سببون و تپوس نکی اگا دا اللہ پا امر اعتراض نکی یعنی اختیار دا اللہ زمونگن دی چی دا خو یو جواب شو مونگ تپوسو نکو وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّتًا وَسَتًا لیکن کذالکا کاف حرف تشبیر مشبابی ہی ایسا شیشو انشتا کلام دا اللہ کی اجازی خان دیر دا فیری دا پارا نو کذالکا مشبابی ہی انشتا مدل دکی وی کما جعل القبلتا کما جعل لکم القبلتا بیتان کما جعل لکم القبلتا بیتن وہو افضل البیوت کما جعل لکم القبلة بیتن وہو افضل البیوت نو دقا رنگ جعلکم گردہ ولی دی اللہ پاک یعنی مقرر کری دی منتاصل را امتا وسطن یو ڈلا اعتدال والا یہ لگا پوئی گئے ڈلا کما یا وہاں اعتدال اعتدال ستا ہوئی نپکی افراد شتا نپکی تفرید شتا او دا وسط یو بل مانا افضل دیکھ ورے
خیر الامور اوسطها اے افضلها افضلها نو دا وسط مانا بل گوری خپل مانے افضلم دے کلا کسین کی بات آلہ سواشو قبلہ غورک للا قرطبیم دقا سی لکلی دی کسین قبلہ وسط دا امت موسط قبلہ وسط سا غورا امت موسط قبلہ وسط سا پامینز دا دنیا کے پامینز دا دنیا کے او میان دا دنیا بروس تو حلاکی گی خلق دوڑای چی خوری روجی مجی دا غالو نو خوری دا میان دا غروس تو خوری او حدیث کم دا سر دی چی اخیری حلاکت با دا حرمینو دا بلد رازی دا نور بمخ کی حلاکی گی نو قرطبیم دا قسلی کلی دی وکذالکا دا کذین چی منگا قبل استاسو بہترین قبل و گردولا وسط مو گردولا دا قرنگ جعلنا کو امتا وسطا امت عادلا امت افضلا یا اعتدال والا چی افراد تفرید نپاک لتکونو شہداء چی شیطاسو شہداء علی الناس شہداء سمانا گواہان پا خلقو پا دنیا کے ہم او پا خیرت کے ہم دوڑا مانے ہوکا پا دنیا کی گواہی سنگا دا رسول اللہ مبارک فرمی اتنو شہداء للہ سمطلب یو جنازہ تیرہ شوا نو اسنو علیہ خیرہ دی خطاریفو کو ای وجبت بلا جنادہ تیرا شوا ناغی بد تعریف ہو کچھ سڑی خراب دی وجبت وی ما وجبت یا رسول اللہ وی دا دی لنبی تاسو تعریف دا خیر وکنو وجبت لهم لہو الجنہ دویم تاسو تعریف دا شر وکنو وجبت لہو النار انتم شہداء اللہ فی الارض پوئے گئی یو دا شوا او دویم سو پا آخرت کے با گواہی کئی آخرت گواہی سنگلہ دا بخاری حدیث تھی حضرت بعضی ہے حضرات دینا سمعلومی وید شہداء رکون الرسول علیکم شہیدن حاضر ناظر اخلی پیغمبر حاضر ناظر دی ویدکا شہید گواہ تاوی او گواہ دا موقع حاضر کس تاوی گواہ دا موقع حاضر کس تاوی نوزد سوی ما یو سو جوابو نظر تاکو مزدل تاکو کی دا ٹکتا دا یکون الدلیل الزامی دے زبا امنام دا خبر چی رسول علیکم بتاسو باند شہیدن گوا دے او گوا حاضر ناظر توی نو پیغمبر حاضر ناظر شو نو لتکونو شہداء لنناس بیا خطول انسانم حاضر ناظر شو جو دے کہ دا حاضر ناظر مانا کہ دا بل دے ولی نکے بیا خو ہر انسان سے چیشو لکا حاضر ناظر نو دا سی وصف دے پیغمبر لور کہو چی ہر کوجا بودی وصرپ کے برابر دے دا سی وقت تکونو ٹھیک دا چی خطاب صحابہو تا دے حضرت لیکن حکم قیام دے نو ٹول پاکی داخل شو نمبر ایک نمبر دو بلا خبر وارو چی خبر باندر سانشی حضرت اصل تحقیقی جواب سدے ویدہ قیامت پر حضرت بخاری حدیث دے گورا تفسیر آگا دی چی زیر ازان حکم کا رسول اللہ کی رسول اللہ قیامت پر حضرت بدنوح علیہ السلام او پا امت باندر رات دلوش بخاری کے رات دے اللہ پاک بدنوح علیہ السلام دا امت تپوسو کی حل بلغ دا دین رسول دے ویما اتانا من نزیر نوح علیہ السلام تبوی دین دے رسول دے وی او حل بلغتو من شہودو کا گواہان دے سوکتی نوح علیہ السلام بوی محمد و امتو صلی اللہ علیہ وسلم وی فیجاؤو نبیکم تاسو براشے نو تاسو بسو آئے تاسو بوچ او اللہ بلکل دخپل دین رسول دے دے رسول دے نو امت با فوراً سوالو کی اے دے دروغ جنو تاو گورا دوی خود نوح علیہ السلام نا 6000 سال پس را گلی دی سونا شپک زر کالا پس را گلی دی نو چی او سلی پا مقنی گوی کونش شپک زر کالا پس خلق سنگ گوی کئی دروغ وی نو منگ با سوایو منگ بیو اللہ منگ رشتون رشتیاو وی تا دو شپک زر کالا پس را گلی سنگ تا سوایے من بوتا سوائیو من بوچی اللہ قرآن حکیم کے اللہ وی ودقد ارسلنا نوحاً الى قومه تاویلی دی تا اللہ منتویلی دی ولقد ارسلنا نوحاً الى قومه فقال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو تاویلی دی پوئی گئے پا خبر تاویلی دی نو اس اگو رکنا دا شہدہ اسا مطلب دی دا شہادت مرا چی پیغمبر کم خوش ویکول الرسول علیکم شہیدا پیغمبر بس انگوئی کئی وکی ردی کی وجیبا نکترتا بے مزیدارا نکترتا بے دلتے مونگ حدیثو کی وائیو دلتے اتاسو تا بے اسے چی دے رسول با پتاسو کہ مونگ نا اللہ تپوسو کی چستاسو گواہ سوک دے دے خبری تا چی تاسو اوئی چی لقد سنگ دے آیت سنگا موئی ارسلنا نوحن دے خبر استاسو گواہ سوک دے نمونگ بذر رسول اللہ مبارک دو گتو نشارت دبی دے
دا دمونگ تا قرآن کی بیلی دی رسول اللہ تا تا بیلی دی آو اللہ ما تا جبریل ویستان انو ما بیلی دی نو دا شہید دا شہادہ و ما مانا دا او دویم نکتا درم جواب درم مزیدار مضبوط جواب شہادت دو قسم دی یو شہادت اغا چی مقا اوین او گوئی کے یو اغا شہادت چی مقا اوین او سکے او یو شہادت بی تسامعم کی گی شہادت بی تسامع سے تبیلی کی گی مقا نہیں لی دیو کئی لکہ دا غی مثال دے لکو لکہ زوے ما چی دا دا زید زوے دے ما لی دی دا مقا نا زمان دمر یقین دی دون استفادہ را گلی دا چا تا پتہ لگی چی زید دا عمر زوے دے یقینی علم خو اغی خز تا لگی چی دا پیدایش پا وقت کی و تناستا وا اور طول دنیا لگی را دا دا زید زوے دا دا عمر زوے دا دا پلان کی رور دا دا ڈنگری رور دینا سوک خبر دی یقینی علم چا تا دی شا بسے چی خز تا دا پیدایش وقت کما خز ناستا دا دا چی مونگ سمرا گواہے پا دی باپ کی ورکو پا سبان دی ورکو پا مشاہدہ نا ورکو پا سب ورکو پا تسامو علک اپلان کی شیخ صاحب وفات شوے دے او جنازے لزو اس گو رو سو کہ دا خلق جنازے لزی دا پا سزی دا مرگ زن قدن کی ورطناستو دا پا سبان دے دوی یقین دی چی مونگزو تسامو یو بلنے ورید لی دے علک دا اوب پلیتی دی او دس پہ مکوا ولی مگا پریوتی دا نو مگا خو یو کس دی دری دا او طول خلق دا او دست نزان ساتی او دست پینے کئی علاقہ پلان کی دے که دا غشوی دے روڈ بلاک دے مو ارزا نو دی دل خو یو کس کلی دی طول پی عمل کئی دنیا پا تسامو روانا دا که مشاہدہ و رویت تے حجت تے قسم پا خودے کا نظامو چلے جنازی لسوال نپیدا کی که دل لارشم بیا با اغسوک جنازی لدی که زن قدن وقتی مریتا ولارو اخونان غرق شو بیا جنازی وقتی جسو کم مرگ وقتی کم ناستو با جوڑ ملا نن دی ما خلکڑی دی سنگا خسالی تی جوڑ شوی دی نن ما دی خلکڑی دی چرگ روڑی کن روڑی پنجرہ با روڑی بس در ٹک شو پنجرہ با براناو تختی ما تا پتر اللہ دی خوشا لکا چرا چرگ تو خوری کن بددا دی شو لکا جمعو خوڑا نریشا کدا چرگ تا خوڑی لی نو دا دی شوالکا جمعہ خوڑا لیتا ما تا پرنوی چی دی طالبانو کی میو سانڈو ناستے گوارے او لکا گزار را سارا کوا میں خدا چی دی راتاوی اس خوبت را دیر گزارا ہو کم او غم امکا او غا سانڈو با دیم خدا پاک دا ما دا گونٹے لان دیرا ہو دی حاصل دا خبری سشو پوئی گی نیو دا شو نو دا مونگ دنیا نزاب پا کم شہادت روان دی وایا تسامو تسامع نو دل تکی چی کما نو شہدان مراد دادیم غلط شو چی شاہد لحضور شرط دی تسامع با انٹرول دنیا روانا دا او دویم اے یو بلا خبر دا بازی وقتی قاضی تاتا وی تگوی ورکے آو یا پا مشاہدی یا پا تسامع باندی نو بیا تسکیہ کئی کدی خیالی کنا نو قاضی دا دی گوا تسکیہ کئی اور ایک گورم چی دا عادل دے کنا دے نو منگا شہدہ شدنو علیہ السلام دا پارا پا کم طریقہ پا تسامو اور رسول اللہ مبارک پا منگا وادی دا تذکیے دا پارا کدنو علیہ السلام قوم دا تپوسو کی جدا دروغ جن دی گواہان نو اللہ باغرن تپوسو کی دا امت تی سنگ دے اللہ دیر مزیدار اور دیر خخلق دی گواہی قبولکا زمان قرآن مابی دی آگی متعلق گوائی کئی وائی کنا نو سمر فضیلت شو سمر فضیلت یکون الرسول علیکم شہیدہ علا پا مانا دا اللہ امسر دے لکم شہیدہ تسکیہ ستاسو پیغمبر کبھی اس بیا اصل عود راغی دویم علت دویم سبب وما جعلنا القبلت اللتی کنت علیہا نو مقرر کری منگ قبلہ اللتی کنت علیہا چی تور باندے وی دلتا بیت المقدس ولا قبلہ مراد دا اللہ مگر دید پارا مقرر کری وا لنعلمہ سوال کوا چی نسبت دا علم اللہ تراغی نسو مطلب نعلم اسی قدر مستقل چی مخی علم نو اسے علم راغی نا دلتا پا مانا دا اظہار او دا تمیز سردی پا مانا چا سردی الا لنظہرا لنمیزا مگر چی موجودا کو اغا سوک اتباع دا پیغمبر کی ممن ینقلبو علا عقبیه دا اغا چانا چی واپس کی پا پندو کفرتا دا کا بعد یوسو معدود کچا ایمان والا خلق واپس شو دا غی شبہی دا وجنا دا مونگ دا قبلہ او سب قردنا معلومہ دا سنگ دین حق دے واپس شو اللہ لنعلم علت دا شو چی تمیز کوم دا متبع لغیر متبعنا دا دویمہ وجنا تحویل شو دیکی حجتیت دا احادیث تا مشارت دے ولی ما تا گورا
چرته ما تو خایه په قران کې چې د بیت المقدس ته قبله الله حکم کړی چې بیت المقدس ته مخ کې شابه او خایه خولې شي نه د بیت الله شتا او د بیت المقدس د قبله حکم چرته قران کې نشتا او خایه زه ټول قران باندې حافظانو نظر وکې دا ما تو خایه چې الله ویلي چې بیت المقدس ته مخ کې او حالانکه دلته ما جعلنا الا کدا بیت المقدس ما مقرر کړو ما جعلنا الا مو الا حسر پر راضی ما مقرر کړو نو کوم دی قران کې خو نشتا دا تقرر په جبه د پیغمبر شوی نو په جبه د پیغمبر چې کوم تقرری وشو دا غي نسبت الله خپل ځان ته وکړو معلومی کیدا چې حدیث حجت ته دا تقرری په حدیث شوی واغه نسبت الله چاته وکړو ځان ته وکړو حدیث حجت شو یو اشکال دل ترازی حضرت زان پہ پوئے کا آگا اشکال دا دے چھ تقرر دا بیت المقدس پہ دلیل قطعی ہو او تحویل بیت اللہ تا چھ کل راغی دا اللہ پہ حکم قطعی شو ٹھیک شو اس آگا خلکو تا چھ اطلاع رالا قبا والا تا چھ پرون تحویل راغلے ہو او تاسو میرا بانو کے مخوارا بے دا خبر واحد دے اغیبی فورا نعملو کو خبر واحد حجت تیدام تی بارو بشو لیکن ایک شکال دلتا رے چیز خبر واحد اگر کا حجت تی خدا مفید دا زوان دے او دا اغوی چی بیت المقدس تک منسکو اخو قطعی یقینی را روانو کنا نو زوان سنگ ناسخ گردی بیت دا قبا والا دا پارا خدا نور دا پارا نا قبا والا او مسجد د بنو حارثه والا په خبره واحد باندې خبره دونی دي ولی اغا قطعی قبله پرې خودلا نو په احادیثو کې براشي چې خبره واحد زونی وي او کله چې قرائن سره یوځای شي نو بیا قطع پیدا کوي دلته قرائن ورسره وو قرائن سره اوس براشي رسول الله مبارک دعاګانې کولې چې یا خدایا زما قبله واپس بیت الله تا دا اغه قرائنونه پته ولګېدله چې دا خبره واحد یقیني دي قرائنو نا پتاو لگی دلا مخ کدا ما جعلنا ممنوع مقرر کری القبلت اللتی دلتا دی مراد بیت المقدس والا بیت اللہ والا امتی اغشتی چی خوبیابا کتابی اللہ دی قبلہ اللتی اگر بیت المقدس والا کنتا علیہا گورا کنتا علیہا چی توربان مخ کنا کائنوی اللہ مگر دی دا پارم اگر دا والا دی دا پارم مقرر خط اگر دا والا دا مخ کی اگر دا والا اسم منسوخ کلا دا دی دا پار اگر دا والی وا دا برست منسوخ کو مجھے منسوخ کو نو پتا بلگی لین عالم چی مخکارکو اگر سو چی متبع دا پیغمبر دے دا اگر چانے جدا کو ین قلب یدی واپس کی پپندو قلو کفرتا و ان کانت لکبیرتا ان مخفف دا مستقل نو دا میرشان مقدر دے انہا بے شک قصہ دا سدا کانت لکبیرتا دا تحویل کانت کی زمین تحویل تراجے دے مرجع زمینی دا گران کار دے سقیل دے ولی خلق برا پوری خان دی چی یو خوا منز بل خوا اسا پوری مدق قبلی تقرر نشتا اللہ مگر سقیل ندی پاقی خلقو حد اللہ لهم چی اللہ وطنی غلار خود لی دا اگر بمدق وی چی جہاد دا اللہ دی چی کم خواہ حکم کئی دی مانم وما کان اللہ لیدویع ایمانکم دا دفع دی یو وهم دا اگر بلا پرا پی گرن دوکلا وی خدا پتاو لگی دا چی بیت اللہ رشتون قبل وا بیت المقدس نوا نو چی کم خلقو بیت المقدس دا منزون کلی دی اگر خلال تباشو وی نا دا خو مرد ما شوانو اعتراض دے اب امر اللہ و نوچے بے امر اللہ و نو خراب کم خواشو وما کان اللہ لیدویع ایمانکم ندے اللہ پاکو لیدویع چی دایا کی ایمانکم منزون استاسو بیت المقدس تا دمون نے تعبیر پچا سروکو پا ایمان سرا دمون نے تعبیر چا سروکو آیا پا ایمان سرا دا اہم سیزنا خلق پا کل تعبیر کئی سوئی زید دیو سلی خیٹ اگر تینوی زیدن بطنن زیدن بطنن الحج عرفا عرفا رکن اعظم دینو اطلاقی اکپ حج بندی دق رنگی مخی دا ان اللہ پا ایمان کی رکن اعظم رکن بونویم خو یعنی یو حصہ عظیمہ اگر سولات دی اطلاق دا ایمان پیوشو ان اللہ بن ناس لرعوف الرحیم تحقی یقیناً اللہ پاک بن ناسی پا عام خلق باندے مہربان دے رحیم رحم کا ان کے دے سمطلب دادے پا پیغمبر اعتراض کی بیام روزی ورکی پا پیغمبر اعتراضو نکی پا قبلی بیدہ اعتراضو نکی بیام روڑے ورکی عزت ورکی او یاد ناس نمعہود مراد کا ان اللہ بن ناس پا دا غی خلق جدہ پیغمبر اتبیو کو پا تحویل ترا مہربان دے ولی لکی وطا سوچ ورواچو چی شاب اتباع دا پیغمبر کوا دا خلق شبہاتو پسی مدہ رحیم مزید رحم کون کرے جدل دے پی رحمو کدہ تحویل دا قبلی بیت اللہ پا شکل کے مزید رحمو ربمو کی قد نرا
تقلب وجهک دا د تحویل لپاره خواهش دی د پیغمبر چې مونږ غواړي اس تحویل نه لیکلې پتا خلک ولې اعتراض کړي دا غوتا غوخت نو کاوی اعتراض کوي کای با تاسو ولې دا خبره کوي تا خو تاسو غوختله نه به غوختله نه به کو کنه قد نرا تقلبا پتا کی سره مونږه وینو تقلب وجهک یا مونږ لیدو حکایت د حال ماضی دی دا بخکول شي مونږ لیدو تقلب وجهک اول د مخستا فی السما ای الی السما حروف جاری اول په معنا مستعملی گی اے اسمان تمخ اول سوال کا وکنا چې اسمان تمخ اول مقصد سر ای الی السما دا دعات مراد دا پتاو لگی تحویل په دعا دا پیغمبر شوی دی دا اللہ حکمتون پکی و ظاہر کې پیغمبر پڑھا کیوا چول چې دعا کوا چې دلی را والا نو جستا په دعا او شو مسلمانانو ته پته مو چې دعا کوي نو کاغوی د تشبه چې تاسو ولې فضل کې تردد پیدا کوي دا کچه مسلمانان یادې چې کم باد لاړل تقلب وجهک فی السما الی السما دعات مراد ده فلنولینک نو مونږ ګرځو ته لقبلة هغه قبلې ته هغه جهت ته هغه جهت مقابله ته تر دواها چې تخوخوی اغی لرا چې تخوخوی اغی لرا اولی خوخاو یو خدا قبله د ابراهیم علیه السلام و دویم سو د حج د عمره تعلق و سرا او دریم سو عظمت د کعبه و او سلورم سو ان اول بیت مودع للناس للذی ببکا او پنځم سو ذو القبلتین لیکل شی وینو چې هغه تصدیق شي او شپږم سو چې د دې خلکو نه خو توقع نه کیږي راشه بیت الله تمخ کا مشرکین به خوشاله شي که داغوی نه د ایمان توقع وشي سو د مرضی د رضا سو وجه شوې شپږ بیا شمیره یو قبله د ابراهیم و حج او د عمرې وسره تعلق و دریم عظمت د بیت سلورم شبسه ان اول بیت وضع للناس سرور شو کنه او پنځم مکتوب ذو القبلتین چې هغه پوره شي او شپږم سو شبه که دوی نه توقع نه کیږي او کې دي شي اغوی سره موافقت را شي وغي خدای پاک مسلمانان کی اول وجه کا او ګردا مخپل شطر په جانب د مسجد حرام ګور دې کې عجیب نو عجیب نقطه ده دا د خارجي د پاره ده چا د پاره ده خارجي د پاره خارجي سره کې جهت تم منس کوي کافي ده او چې کوم عین بیت الله ته مخامخي نو کاغه لګم کوک شنو منځ نه کیږي لګم اے دلته موږ صف تړو اسه نه غوږه بعد صفونه ګور دینه موږ دی نو عین کعبه ته مخ کول ممکن نه دی کعبه خو بده دو برجو مرزه کده نو چې موږ دونه اوګه صفیا به دا طرف به ته مخامخي یا به دامین ته مخامخي یا اغه ټول کې دی شي نه ته جهت ته موږ مس اس پروا نه شته او بعد شکیانی یو سلیم یولی دا پنجابی او پنجابی په مدینه شریفه کې او خدای هم د شک نه ساته شک نه خدای ساته هغه بدا شکلې ٹیڑا ہے غریب امام با اللہ اکبر رکو لالا اور دی غریب با ٹیڑا کے لگی دا شک دے جو طالب دا مگا باجی سر سبق وے اگر با پاوزے سبحانکا اللہ دا شک دے نینم خدا ساتا یو واغه به لمبلو له د تورنګزونه شیر پاو ته ته وی هغه اوبه پاکی دی وای دینه د خدای ساته او چې کوم ان للوضوء شیطانا یقال له الولهان او دم نه راته دی وخیمه کنه دا بیا بل وخت ته خیمه چې کوم سړی د اوبو شکی وی کنه نو چالی کلی دی شیخ عبدالحق الدهلوی رحمت اللہ علیہ پا اشعت اللمعات کلی کلی دی ما پا قبل اشعہ ماندی نخکڑی دا دا غدا پارے علاج دا خود لی دی چی اسخار دندو گورا دا متیازو دا گندگیو دا نجاست او دی سپا بانا بوزا چی رازا تماشی کو سکو نزدی کو وروی گردو پا جمال دا ننشی چی وروی گردو خد دندو خی پا کیو بیارو باسا بس بیا با دا شک ختمی دا یقین راشی چو زادو پاکے گا منا بیا با گزارا کئی بیا دینا پاکے گی یقین راگ دینا بس انگ پاکے گا منا بیا با گزارا کئی ماخ کی دا فولی وجہ کا شطر المسجد نو شطر کی دا نکتہ شوا وحیسو ما کنتم تعمیم پہ اعتبار دا امکناو سر دے
سوک دو نوائی چی دا اول لی وجہ کا صرف اغی خلق اللہ دے چکم مسجد حرام کی بھی دا وہم ازالہ شوا حیث و مکانی دے اغز ہے کہ حیث و ما دا پارا تعمیم دا مکان شو کنتم چی ایتاسو فولو اگر دے مخمون اقبل شترہو پا طرف دا مسجد حرام ورا جہت شو وَإِنَّ الَّذِينَ اوتو الكتاب دا درم دلیل شو بشک آغا کسان اوتو الكتاب چاقی لکتاب ورکل شوی دے لَيَعْلَمُونَ غِيْتَ پَتَرَا أَنَّهُ جِلَا تَحْوِيلْ حَقْ مِنْ رَبِّهِمْ حق مقابل دا کذبنا مقابل دا باطل واقع سر مطابق دے ولی ادی پا کتابونو کی نبی رحم ذل قبلتین لکلے شوئے دے وَمَنْ لَهُ بِغَافِرٍ نَا دی خبر عَمَّا يَعْمَلُونَ نو کدی کم اعمال کئی سازو خلافو نو دا زجر شو صدا بورکوم وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ رسول اللہ مبارک لتسلی ورکئی او سورتا وی اے پیغمبرا پریگی دا و دلائل ورطا ما بایانا وان کزرها دا نور و تراکوس کی بیام نمانی ولی دی کفر عنادی دے کفر جوحود ولی ان اتیت اللذینا سوال کوا حضرت سوالو کدلتا چی ان دا مستقبل دا پار رضی مستقبل دا پارا او اتیت سیغ دا مازی دا ان دا مستقبل دا پار رضی اتیت سیغ دا مازی دا از بسکو ما نصیب وی خیر دے مدب دسیب وی دا دے کہ دا ان نپس کا ماضی راشی نو پا مانا دا مستقبل ووالما سیب وی مدب تاب بنحو کی بیلی او اخفش او فراوی چی نا پا مانا دا ماضی بے بالکل پا مانا دا مستقبل ووالما وی ان با وطراوالو پا مانا دا لو بے کو دا ولی علی نصیب وی چی دا فعل پا مانا دا مستقبل کم او فرا او دا غصوی اخفش سوئی وی ان باوتا پا مانا دا لو سرکم دوالا مانے اوکا ولئن اتیتا کترات لل اوکے ورا فعل میں مستقبل کا لئن اتیتا کترات لل اوکے فعل دا مستقبل شو او دا غی مانا ولو اتیتا کتا ہر قسم سیدونا اخودل دویتا پا مازی کے الَّذین اوتو الكتاب کترات لل اوکے تسیبو ایمانا کم اللذی اوسی غدم آزی تحققن دا تسیبو ایمانا شوا آقی کس خلق در چاہی لی کتاب ورکی شوی دے بکل آیت ہر نخوط و خی او بید مصاحبت دا پار دا سے نخوط و سر پدی زلکی مر گری شی نما تبعو دینا تابی کی گی گورا مانا دا مستقبل کوما او دات تحققن دا سی غدم آزی دا قبل استا عنادن او قصدن او ما انت بتابعن او تم تابی کی دن کی دا قبل دا دیو وما بعدهم ندی بازی ردی تابع دا قبلی دا بازو ولی یہودیان بیت المقدس سمخ کئی او عیسائیان بیت شرقی تا کئی بیت اللہ ہم چکم دے کہ عیسیٰ علیہ السلام پیدا شوی مکانا شرقی عجیبہ دادا چی پتا خوی تیراس کئی نو پا یو بلولی نکئی ناغی خوم قبلی بدلی دی ولی ان اتبعتا نسمت لب دا خبر بس بحکم را دیکھ اشارت دیتا ری جدا بنورن منسوخ کی گی وَلَئِنْ تَبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ او رئیے وَيَّ پِغَمْبَرَ عَلَيْهِ السَّلَامِ تَا او رئیے مُنگتا صحابو تا کبل فرض وردلتا کی بیات اتبعت سی غدا مازی دا تسی بویا پنیز باندی تا مستقبل مانا باوکم او سی غدا مازی تحقق تا پارا دا او دا اخفش او دا فرر پنیز باندی ملک پمانا دا لاوکم سی بویا مانا ٹک دا لئین اتبعت دخپل رسم و رواج تابع دے من بعدی ما پس داغی نجا اکا پھر آگل اطاعت من العلم پا قرآن کے انکا لئذل من الظالمین تب داغ وقی رضیاتی کون کنا نو ای اوری پیغمبر تا اوی غطا اوری ممتا باس اس امن سوخت گوری دوبارس دازہ کوئی چیسے نا دوبارم لکی سوچ راشی چیرہ نا یہودیانو پراپیگنڈی درازے واپس کی گو پیغمبر توی اللہ تا حکمو کچھ حکم دا امر منسوخ کی دا سے بنے کیا الذين اتيناهم الكتاب اگر کسان چې موږ یې کتاب ورکړی دی یعرفون دی پیجن پیغمبر علیه السلام را کما یعرفون ابناءکم کما معرفت ابنائهم مصدریه دی پشان د معرفت د دوی زامنو لرا اے زامنو نه زیات معرفت ته خدا محاوره داسه دا په محاوره کې خلق ویل ک زوی پشان نه پیجن زوی پشان نو چی ارکلا دوی تا پتر چی داریشتونی پیغمبر دی نو دام بورتا پتر چی دی بدوزول قبلتین بوی نو اعتراضون اولی کئی و این فریق منهم یوڑا دا اہلی کتابو نچی دی لیکتمون پتری حق لرا اغدا چی دی پا کتاب کی دا لکلی دی چی دی بدوالو قبلو تا منز کئی ولی نخکارا کئی و هم یعلمون ورتا پتر چی داریشتونی پیغمبر دول قبلتین بوی الحق من ربکا دین حق دا ربستان دی
دیکھیں عقلی دلائل ولا دخل نشتا ودق دین حق رجی دماد امر اتباع کوا فلا تکونن من الممترین مکے گا خام خاچ نشے من الممترین دا تردد کون کنا لکه پیغمبر کو تردد نکی نا ولی وی نویی پیغمبر علیہ السلام تا او ری چاہتا ممتے او روی پام کوا گوارے دا سیو نکی او من الممترین سمانا اسے نکی لگ تر قیامت پور دائمان با اس قسم شک نکی دا خبر ختم کا دا یہ رکا ولکل وجہتن دا ہر امت لکل امت وجہتن یو قبل دا یو مواجہت تی ہوا چی دا امت زمیر اتراجی دی پتاویل دا کل پا اعتبار دا کل انسرا مولیہ مخکون کی رہا دی وجہیتا فاستبقوا الخیرات یو بلنا مخکش پنیکو گٹلو کے فاستبقوا یو بلنا مخکش الخیرات پا کسب دا خیراتو کے مضاف مقدر کا یعنی دا جن مقصد نیکی دا نیکی اتبا دا امر اللہ دا ند جہت اینا ما تکونو دا زجر دے کم دے کہ چتاسو یہ تعمیم دا مکان دے یعتبکم اللہ جمیعن التبی صاحب کتاب کے گی ان اللہ علا کل شئئن قدیر اللہ در روی قدرت خواہن دے دام دا اللہ دا قدرت مقدرون دا چی دا کم تقدیری فیصلی دا قبلی اکڑی دی و من حیث خرجتا دا اس تاکید دا سفر دا پارا دے اگر تاکید دا امکنو دا تاکید دا چاہ دے تاکید دا نیروڑو چی سفر کم دقا حکم دے وولی وجہ کا شیطر المسجد الحرام و انہو دا تحویل الحق من ربکا دا تاکید نوئی چی سفر دا پارم دقا حکم دے وماللہ بغافل اما تعملون ومن حیث خرجتا وولی وجہ کا شیطر المسجد الحرام بار بار ای وئی بار بار وئی اغلوم بیوی اغا چاہ دا پارا چی داخل بیت اللہ تا دے اغا بل چاہ دا پارا دے مکی والا ہوتا اگر دریم چاہ دا پارا مسافر دا پارا او سالورم دا نورو امکنو غیر مسافرینو دا پارا نپیش ہے بخبرہ لنبی داخل دا حرم والا دویم کم یو دے اہل مکہو دریم مسافرین او سالورم دا نورو بلادو والا دا پارا او یا تاکید دے چی کم دے کہ انکار و شبہ راشی اللہ بیا تاکیدو نہ کہیں لے اللہ یکون سالورم نمبر دلیل لے اللہ یکون ام اقل سر لگوا سالورم علت چی مونگ دا تحویل فولو وجوہکم علی علت شو ولو علت شو لئلہ یکون لنناسی چی نشی دا پار دا خلق پتا سبانی حجتون دلیل او دا مونگ کتاب کے خویلی کرو چی ذو القبلتین دے دا خویاو طرف تا منزو کبل خواقیو نکو اللہ الذین ظلمو منہم مگر اگا کسان چی ظلمیو کم منہم دا دوینا چی اگوی در باندی تیرا ظلم کرو ورطا پتا دا چی ذو القبلتین دے بابی تیرا ظلم کئی دا ظلم دے قرآن پوری خندہ تورات پوری خندہ وَلَا تَخْشَوْهُمَّ يَرِيْكَ دَ دوینا دوی دا خبرونا ولا تخشوا من كلامهم دي پروپاگاندا کوي ولی جراحات السنان لهلتيا مولا التام ما دي بلند کوي مېره کا وخشو ني مان يره کا تما دا امر اتباع کوا اوس ګورا ولی اتم نعمتي عليهم عليكم كما حولنا القبلتا كما چې سنگ قبله مو بدل کړه او لوی نعمت په بیت الله په شکل کې در کو وجه تما وي ها د بیت الله د قرنګ تاموم نعمت او پر دونه خپل په تاسو باندې چې په دې دین اسلام بدرتا آخر پوری اليوم اکملت لکم دینکم تے اشارت شو دا دین بدل پورا کوما دا تحویل لقید بیم دا دین دا اتمام یو حصدا ولعلکم تہتدون تا صراط مستقیم غودل دے مداغی ہدایت تر تکوما او لعل مانا مکڑی دا او ہدایت دق دی چی اتبا دا امر اللہ کما ارسلنا فیکم رسولا بیادا لکا مشبہ دے او مشبہ بہی نشت دے مشبہ دے مشبہ بہی نشت دے نو مشبہ بہی مقدر دے سمطلب اغدا کما ارسلنا فیکم رسول کما اختار لکم القبلتا کما اختار لکم لکسن اختار لکم القبلتا اختار لکم القبلت قبلی دا لغور اکلا دا پشان دا اغی دی ارسلنا فیکم رسولا اغم نعمت او دام نعمت تو پویی گئی پا خبرا اغم اتباع دا ابراہیم او دا دا رسول اختیار دام دعا دا ابراہیم دا تو پویی گئی پا خبرا دا سبکم قرطبی او تقدیر لگولی دی خو اگد دی خو خیر وویرا اغا وورا خواه اجبنا دعاء ابراهيم غورخا تقدير تقوكيد اوغد خوغا كيرا اجبنا دعاء ابراهيم بجعل الكعبه قبلة
څنګه شو اوګدا دا عجبنا من قبول اکلا دعاء ابراهيم دعاء دا ابراهيم بجعل الكعبه قبله كما اجبنا دعاءه كما اجبنا دعاءه بارسال الرسول فيكم ٹھیک شو نو اوس د ابراهيم اتباع پر قبله کې موکه او پر پیغمبر کې موکه کما ارسلنا ما مصدر یشوا کا ارسالنا فیکم رسولا دا تنوین شو دا عظمت دا پارلوی پیغمبر منکم دا منکم وجہ میں ہوئے یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم اوستاتو تزکیہ کبھی ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونو تعلمون یو سوالو کا التے تزکیہ مؤخر کڑی وارا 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 التے تزکیہ خودی منتو تزکیہ مؤخر وا یاد دی او دل دکی تزکیہ سکللا مقدم اکللا خبر پیشوے ال تزکیہ مؤخر وا دل تزکیہ سرا مقدم اصل کے ال تے مقصد دا دے کہ دا خلق پاک شی ال تے مقصد دا کہ دا خلق سجی نو اغا پاک والے موقوف دے پا تلاوت دا قرآن او پا تعلیم دا کتاب او پا حکمت باندے التے مقصد دو چې دا خلق پاک شي نو پاکوالی پا غدری وصفونو موقوف او ذکر رستو کو او دلته کې مقصد تزکیه په اعتبار د مقصد ذکر کلا په اعتبار چا مقصد او مقصد بیا مقدم وی او تزکیه ظاهرا هم چې او دسو کې غسلو کې جنابت ندانو ساتي او تزکیه باطنن هم تزکیه باطنن بلګه د عام کم دغه مقصد دی دا عقاید و اصلاح دا اخلاق و اصلاح دواړه برابر فذکرونی او دا تسکیه او دا دی مخ کی اعمال دا اسانتیا نسخه خی سہولت او دا اسانتیا نسخه خی فذکرونی ما یاد کی پا عبادت سرا اذکرکم دا جواب دا اذکرونی دی بالجزاء والثواب بس ما یاد کی ما تا متوجی چار ستا سانو ما وشکرو لی زما دا نعمت قدر رکے جتا جا قبلہ دا ابراهیم دے رسول اللہ دے قرآن دے ولا تکفر نشو مکوئے نو چی سوک زمان دے نعمت قدر کی لازیدنہم زبستی لگا وقفہ بوکو خواہ یو لس پندل لس پینٹا وقفہ اوکی بیارازے انشاءاللہ صلی اللہ تعالی علی خیر